dilo yo bakun kitik tan tala bis pitli na mad shamshat television qadar mun li dun ko salamuna khasta sahar mo bkhair pdi hilasta se tol program et sehat aw salamat se onande se shambe sahar mo bkhwakh aw khushalai sara pail kade usi turun sar do sa takhbarawana ra pail swa ya uzalbia zamina zira sfia aw ma sara tol tekhniki hamkaran stas drana chowar ke hazir yu hilaman dayma de nor khbarawana pshan zmuk ne ne khbarawana hamo gore ze kasta se la para pdi khbarawana ki بله بله برخی گټوري برخی او جالب برخی لرو هغه هوادوال څه د هواد څخه بهر دي زنګړی سلام تاسو ته هم او ډیر ډیر مننه سحر کله زمو خبرونه ګوري او موږ ته خپل سلامونک نظریات راستوي قدر مون لیدونکو ونه هم نیمایي تر اورسیدله الله تعالی نه باید شکر گزار او سوز کزمن باقی ده خو هر ورځ نو داسې په سرعت او په تیزی روان د زمو کې سپامرتن کی ځکه نن ونه هم نیمایي تر رسیدله د دوه ورځې وروسته بیا جمعه ده هم داسې ونی ورځې او میاشتې تیریږي هغه زما پخوانۍ خبره بیا هم غواړم تکرار کړم چې د یو بل په قدر او ارزښت باندې پوه سئ تر څو چې ژوندي یاستو یو بل ته باید مینه احترام او درناوی وکړو او بیا هغه وخت له دې نړۍ څخه لاړ سو نو بیا هغه وخت هېڅ خوند نه کوي چې د یو چا نوم په داسې توګه راواخلو چې والله دا خو ډېر ښه انسان و مهمه دا ده چې د ژوندیو قدر وکړو ارزښ ورته ورکړو د خپلو خپلوانو پوښتنه وکړو او هغه کسان چې موږ سره خفه دي هغوی سره په خلاص و ځکه دوه ورځې ژمن ده هسې نه هم روان یاستو نو ولې په خفګان او دا چې یو بل ته په زړه کې کینه ولرو نو دا ژوند هسې تیر کړو قدرمن لیدونکو په کابل کې هم هوا یو څه سړه ده نن سهار البته موږ د دې په تمه یاست چې په کابل کې هم ورښت وسي البته د باران ځکه په دې وروستیو کې او ډېر وخت وسو چې په کابل کې هېڅ البته په کابل ښار کې هېڅ ورښت سوی نه ده په ولسوالیو کې خو بارانونه کېږي خو هغه کسان چې بیا په ښار کې ژوند کوي دوی نو بیا نو دې ته په تمه دي څه وخت باران کېږي په نورو او ځینو ولایتونو کې البته تېره شپه هم بارانونه وو تېره ورځ هم بارانونه وو داسې په کومو ولایتو کې دي دقیق معلومات نه لرم خو تر کومه چې ما واورېدل تېره شپه هم په جلال آباد ښار کې د باران ورښت وو نو خدای دې وکړي چې د خیر او د رحمت بارانونه دې وسي تر څو زموږ په هېواد کې چې کومې ستونزې رامنځته سوي هغه حل سي البته دغه بارانونه خو کچه یې دومره زیاته نه ده چې زموږ دغه وچکالي خلاصه کړي خو بیا هم کوم وختونو کې چې ورښتونه زیات نه کېږي ورښتونه نه ورک وسیږي واضح خبره ده چې په هغه ښارونو کې نو هوا ډېره زیاته ککړیږي چې له کبله یې بیا ډېرې ناروغۍ هم رامنځته کېږي څه یو ژوندی مثال هم د کابل ښار ده دا دغسې ښار ده چې دلته بیا نفوس هم ډېر زیات ده او په دې وروستیو کې چې موږ ورښتونه نه لرو نو دلته هم دوړې او همدارنګه خاورې ډېرې زیاتې سوي زما هیله له تاسو څخه دا ده چې کله هم د کورونو څخه ووځئ نو د ماسک څخه استفاده وکړئ تر څو خدای نخواسته ناروغان نه سئ د خپرونې لومړنۍ برخه ستاسې برخه ده لومړنۍ اړیکه راخلو بل سلام سلامونه احترامات خو جان ته تا تا خاصتا تخنیکاران او تاسو د برنامه ټول اوریدونکو ته سلام شهر مو په خیر علیکم السلام ډیر زیاته مننه سلامات سي تاسو ته ورسته له ډیر وخت خراغ لاست وای م تاسو خي استي سحر مو په خیر پایل ک ژوندې وشي خو جان به تاسو په برنامه کې هغه هغه د ابلې باغته ور لمبر ته ور وهم ځنګ پېتا برابر نو منو استاد برابر شو خوشبختانه که خو یو ټول په خیر ډیره زیاته مننه سلامات سيستا سي په دواګانو مونږ ټول خیر استو میرا باندې او کوي نن ورځ مو نظر او ستونزه څه ده خو یعنی ستونزه او نظر خو مې څنګه غدا ستونزه خو ډیرې دي ستونزه به پریدو خو دا بعضی بعضی اولادونه دي دغه پلرو ګوره چې دغه پلرونه ټوله خدمت کوي کنه ته باور وکوه چې یعنی د اغه میانه به درته وایم چې دروغ نه نیول ته څه څه ګناګانې ورته کوي ګوره او دا بچیان لویي تاثیرونه پې کوي یا مکتب پې وایي یو کسب ورته کوي بیا نو دغه ونه چې سړی کېږي که نه وایي سوري ته به کېنمه د باور وکړو په دغه وخت خوامنینه وخت ده نه ځکه نه ده وایي وخت خرابه ده وخت هماغه ده ساعت هماغه ده دقیقه هماغه ده مونږ ته پارک راځي دغه پلرونو خدمت زیاتره کړو چې زه وینمه ډېر کم رنګی شوی د پخوانه یعنې ته باور وکړو چې اولادونه خلک یې په ټوله پکرو په دروغو په پریب کاري و په ګناګانې ورته کوي غاړه ورته بندوي دروغ وایي بیا نو دغه اولادونه لوی شي سمر ته ورسېږي وزرونه ورته وکوي د بچیانو د اولادو شي ته باور وکړو چې بیا پلرونه سپین ګیري چېرته پراته وي چې د وخت یې هم نه بیایي خبر یې هم نه مني لکه خپلو ښځو خبر مني لکه پلار و مور خبر نه مني
جنگ و جدال ور سره 24 ساعت په کورو کې شخړې ورته جوړوي. نو زما د ګرانو ورونو نه هغه وره دا پلار مورې وه نایابه مې وه درته به ورکړو چې وده پیدا بیا به پسې لاسته لکه د مچ سلی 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 او بیا به کیه لاسته نه ورځي او د پلار د مور بله تاسو زموږ غږ اورئ. فکر کوم چې اړیکه هم پرې شوه. په رښتیا هم ډېر ښایسته پیغام زموږ هیوادوال له موږ سره شریک کړو. البته ټول نه، خو ځینې داسې کسان شته چې په رښتیا هم د خپل د مور او د پلار په اهمیت او په قدر نه پوهیږي. نن ورځې که تاسو په قدر نه پوهیږئ، خو داسې ورځ به راسي چې بیا نو په رښتیا هم پښیمانه کیږئ او هغه وخت بیا پښیماني هیڅ ګټه او فایده نه لري. نن ورځ که ستاسې مور او پلار ژوندي دي، راځئ قدر او احترام یې وکړئ. هر هغه څه چې لرئ هغه دوی ته په خدمت کې مصرف کوي، ځکه ډیری داسې کسان دي چې په رښتیا هم سره د خپل د مور او پلار هغه خیال ساتي، او کله هم چې مور او پلار د نړۍ څخه لاړ سي نو دوی هیڅ کله په ژوند کې نه خوارېږي. خو کوم کسان چې بیا په دې دنیا خپل مور او پلار ځوروي، هغوی بیچارهګان چې د نړۍ څخه هم لاړ سي، بیا دغه کس تل تر تله بدبخته اوسېږي. اړیکه راخلو. بله سلام. سلام علیکم. خورې سلمان داود زه خبرې کوم ننګرهار ولایت دریمل څخه. علیکم سلام. تاسو څه ښه راغلاست، سویمه مهرباني وکړئ. نه ستاسې غږ موږ نه اورو، ځکه د تلویزیون غږ مو ډېر جیګ ده. مهرباني وکړئ، څه ستونزه لرئ؟ خورجانې موږ ستونزه د رینور کښې دا ده چې د رینور ولسوالۍ پورې زموږ سړک پوخ ده، او ولسوالۍ نه بره چې ده خلک ډېر په مشکلاتو کښې خورې مریض هم پیدا شي، او تر څو چې کلینک یا روغتون ته رسوي یا سا ورکړي او بالکل مشکل ورته پیدا کېږي. ښه، په تېرو څو کلونو کښې دغه سړک ته اصلا پاملرنه سوې نه ده؟ بېخي نه ده شوی خورې. دا چې د جمهوریت ړنګېدو نن کار شروع شوی چې جمهوریت ړنګ شو، او تر اوسه یې چا ورنه پوښتنه هم نه ده کړې، کار به بند ده اوس. ډېره زیاته مننه، سلامت سئ چې اړیکه مو ونیوله، دغه ستونزه له موږ سره شریکه کړله. حتما مطمئنه اوسئ په کومو سړکونو باندې چې پخوا کار پیل سوی و او کار بیا درېدلی، هغه نو یوه لویه پروژه اوسېږي او بیا په راتلونکي کښې ورته پاملرنه کېږي، او په تمه اوسئ دغه سړکونه به جوړېږي. موږ به هم هڅه وکړو چې ستاسې غږ تر مسؤولو کسانو ورسوو. په ډېری سیمو کې ورته ستونزې ډېرې زیاتې دي. په رښتیا هم سره په کومو سیمو کې چې سړکونه خراب دي، زموږ هیوادوال به یو عمده ستونزې داسې شریکوي چې هلته بیا کله هم په یو کور کې ناروغ پیدا سي، نو کله هم چې سړک خراب اوسېږي او بیا هغه وخت څه ورښتونه کېږي، که هغه ژمی اوسي، اوړی اوسي، بارانونه یا واورې اوسي، نو په عموم کې په دغه لارو باندې خلک تګ او راتګ نه سي کولی، او کله ناکله بیا دغه ناروغ په لاره کې خپل ژوند د لاسه ورکوي. نو انشاءالله خدای مهربانه ده، دغه سړکونه به زر تر زره جوړ سي. اړیکه راخلو. بله سلام. بله تاسو زما غږ اورئ؟ ښه، دا اړیکه کښې یو څه ستونزه ده. قدرمنو لیدونکو، کله هم څه اړیکه نیسئ نو یو سم موقعیت وټاکئ تر څو موږ ستاسې غږ واورو. په ډېرې بښنې سره، ستاسې په موقعیت کښې ستونزه ده، ستاسې غږ موږ نسو اورېدلی. هر کله موږ یادونه کړې چې تلویزیون غږ مو ټیټ کړئ، سم موقعیت وټاکئ. زموږ ډېری هیوادوال نه پوهېږم دا زموږ خبرو ته ولې پام نه کوي، د دې برخې وخت هم ډېر کم ده. نو تاسو که غواړئ ستاسې ستونزې مسؤولین واوري، ستاسې ستونزې حل سي، نو ښه به وي چې اړیکې نیسئ، نو سم موقعیت وټاکئ، د تلویزیون غږ مو ټیټ کړئ. ځکه زموږ ډېری هیوادوال شکایت کوي چې دوی په ورځو ورځو غواړي اړیکې ونیسي، اړیکې له موږ سره نه وصلېږي. نو ستاسې څه وصلېږي، نو هڅه وکړئ چې دغه دوه ټکو ته پاملرنه وکړئ تر څو موږ ته هم ستونزې رامنځته نیسي، او تاسو ته هم
ستونزې رامنځته نه شي. البته قدرمنو لیدونکو د ټولګټو وزارت ویان ښاغلی اشرف حق شناس په یو ویډیو کې د کابل جلال آباد د لوی لارې د تړل کېدو له امله له هیوادوالو څخه غوښتي دي چې د لتابند او یا هم د کاپیسا د تګاب ولسوالۍ له لارې تګ او راتګ وکړي. البته د هغه په وینا تر اوسه د غره ښویدنه نه ده درېدلې او د کابل جلال آباد لویه لار د کابل دروازې په 3 کیلومترۍ کې د خاورو او د لویو ډبرو د لوېدو له امله بنده سوې ده. البته دوه ورځې وړاندې دغسې پېښه رامنځته شله. ستاسې به هم په ټولنیزو رسنیو کې دغه ډول ویډیوګانې لیدلې اوسي. سلا تر اوسه هم څه تېره ورځ تر ماښامه پورې دغه لاره خلاصه سوې نه وه، ځکه ویل کېدل چې هلته د غره ښویدنه لا دوام لري. نو نن به وګورو چې څه کیسې هلته کېږي. خدای دې وکړي چې دغه غره ښویدنه هم ودرېږي تر څو دغه لاره خلاصه شي او زموږ هیوادوال بیا په ارامه توګه په دغه لاره باندې تګ او راتګ وکړي. بله سلام. بلې السلام علیکم. علیکم سلام، خیسته صحت مو ښه ده؟ الله رحمه مزه د ننګرهار د خوږیانۍ د زاوی د کلي نه خبر کوم. تاسو ته خره غلاست وای مې مهرباني، څه ستونزه لرئ؟ محترم، موږ د خوږیانۍ ریاست نه وزارت نه دواړو نه خوښته چې موږ سړک فیډ له برابر و په تېر جمهوریت کې بیا د چارواکو د خوانه بند شولو و دا سرکاره خلک ټول دي زاوی خلک مهاجر دي کورونو له چټي په تکلیف کې مریض نشي تلای. او دغه سړک باندې باید کار وکړي. هغه ډرونران هغه قراردادیان وغواړي، هغه پیسې اخیستل شوي دي چې هغه سړک بېرته ترمیم کړي او بېرته کار جوړ کړي، ځکه لږ ماسه پلچکونه کورونه پکې وران شول، سړکونه او پټي پکې وران شول، هر څه جوړ دي تیره چوله او خلک زیات مهاجر دي. د مهاجرینو ریاست نه مې دا غواړي خواهش ده چې راشي کورونو سروې وکړي، د خلکو له کورونه جوړ کړي او دغې سړک باندې ټول خلک تېره شي او مشکل ډېر دی زیات چې دا جوړ کړي. ډېره زیاته مننه، سلامت سي چې اړیکه مو نیوله، ستونزه مو له موږ سره شریکه کړه. حتما مسؤولینو به د سکرین لارې ستاسې غږ اورېدلی اوسي او ستاسې دغه ستونزه به حل کېږي. قدرمن لیدونکو، د ترافیکو د عمومي ریاست له لورې د کابل ښار په 10 لارو کې د ترافیکي څراغونو د نصب او فعالولو لړۍ پیل شوې ده. البته دا خو ښه اقدام ده چې موږ په خپل څلور لارو کې ترافیکي څراغونه ولرو، خو تر ټولو مهمه خبره دا ده چې بیا زموږ هیوادوال دغه ترافیکي څراغونو ته پاملرنه وکړي او دغه کوم اصول څه دي هغه بیا ورته پاملرنه تر ډیره وکړي. په نوره نړۍ کې او په نورو هیوادونو کې که څوک دغه قوانینو ته پاملرنه ونه کړي جریمه کیږي. نو که دغه قوانین زموږ په هیواد کې هم تطبیق شي، نو مطمئنه اوسئ چې دغه ګڼه ګوڼه چې اوس مهال زیاته ده دا به هم کنترول شي. اړیکه راخلو. بله سلام. بلې تاسې زما غږ اورئ؟ السلام علیکم. علیکم سلام، خیسته صحت مو ښه ده؟ بېنظیر شکر، احترامات مو منه، دا شین سهار مو په خیر. زما یو پوښتنه ده او عرض ده. مهرباني. لویه لاره دا دوه درې څلور ورځې کېږي چې بنده ده، دا کابل جلال آباد تر منځ. دا په دې کابل کې دا زموږ امارت حکومت دومره دې انجینران دا تخنیکي ټیم نه لري چې دوی لاړ شي دغه د دې غر چاره وکړي. لاړ شي یو دوه درې څلور توپه دې وي چې هماغه غر دې وولي، انجینران دې لاړ شي. هماغه دا سړک خو بند نه ده، سړک بند نه ده، د غر نه دسه وخته وخته تیږه راځي. موږ ولیده، موږ په خپله سترګه ولیده، نو د دې چاره باید وکړي. دا کوم ملک نه راشي انجینران یا وروسته دغه د دې غر کاره وکړي. دومره خو دا ملک دی، نظام دی، حکومت دی، باید انجینران نه لاړ شي، دا د دې غوټې وکړي. د خلک خو مشکلات دی، خلک هغه تګو باندې یو چن کراور کوي. داسې دا خاصو جبار ده چې دا سروبي باندې خلک راځي، خلک په مشکلاتو اخته دی. مخکې د دوهم لاره بنده وو، اوس خو دا خپل دننه افغانستان کې دا لاره بنده ده. د دې خو چاره وکړي. مخکې خو زه پاکستان بنده کړی وو، اوس خو دا افغانستان نه ده کنه. ډېره مننه. ډېرې خلکو مشکلات ده، د دوی دې ته باید چې دوی نظر وکړي. مریضان ده، مړې ژوندی ده، دا یو ورځ نه ده، دوه ورځ نه ده، دا څلورم ورځ ده نن. بس زما عرض دا ده چې بس زر تر زره د دې چاره وکړي.
سلامت سي مننه سړی کمنی ولا دغه ستونزه مل موږ سره شریک کړه البته کله ناکله نه تنها په دغه لویه لار کې بلکې په نورو لویه لار کې هم طبیعي پیښې او ستونزې رامنځته کیږي چې دغه موږ هم ولیدل چې د غره ښویدنه یو طبیعي آفت یا ستونزه ده چې په نورو هیوادونو کې هم رامنځته کیږي خو هیله مند یم چې مسؤلینو هم ستاسې غږ اوریدلی اوسي دغه برخه د پاملرنه وکړي او هغه امکانات چې دوی اوس په لاس لري دغه ستونزه حل کړي خو دا خو یو غر نه ده چې دغه غر په توپونو ولی او دا بیا د منځه ویسي ځکه د مایپار او د کابل جلال آباد لویه لار داسې لاره ده چې ډیری غرونه همداسې دي او هره دقیقه او هره ثانیه امکان لري چې دغه غر راوښویږي او ځینې نورې ستونزې رامنځته کړي نو دعاګانې به کوو الله تعالی دې موږ د دغسې لویو لویو آفاتو او طبیعي ستونزو څخه وساتي او نور موږ نو د دغه پیښو شاهدانو نه اوسیږو ځکه پر احتیام سره زموږ هیوادوال بیا له ستونزو سره مخامخ کیږي ښه قدرمن لیدونکو د سرې میاشتې ټولنه وایي چې په کابل کې دیرش تنه په زړه سوري ماشومان د تداوۍ او درملنې لپاره بیا دوه روغتونونو ته ورپیژندلی دي البته دغه لړۍ په تیرو وختونو کې هم روانه اوس مهال هم تازه دیرش ماشومان چې په زړه سوري باندې اخته دي دوی بیا دوه روغتونونو ته د تداوي لپاره ځکه معرفي سوي دي چې دوی یعنی اقتصادي ستونزې هم ډېرې درلودلې او دوی بیا نسو کولی چې په خپل شخصي لګښت باندې دغه خپلې ستونزې حل کړي زموږ په هیواد کې هم ډېری داسې ماشومان دي چې په دغه ناروغۍ باندې اخته دي خو الحمدلله د ځینو روغتونونو او د ځینو ټولنو چې مشهوره ټولنه هم بیا همدغه د سرې میاشتې ټولنه ده چې ورته کارونه ترسره کوي د دوی له لورې بیا دوی او د دوی تداوي کیږي که ستاسې ماشومان هم خدای نخواسته بیا په دغه ډول ناروغیو باندې اخته دي نو تاسې کولی سئ چې د سرې میاشتې ټولنې دفتر ته مراجعه وکړئ او خپل ماشومان ثبت کړئ تر څو چې د دوی نوبت هم راورسیږي او که د دوی د تداوي او درملنې امکانات زموږ په هیواد کې دلته به تداوي کیږي او که نه بیا امکانات ستاسې نورو هیوادونو ته یې ولیږي او هلته یې تداوي وسي او له خیره سره بیا دوی ټول ښه سي قدرمن لیدونکو په فراه ولایت کې زموږ هیوادوال د وچکالۍ څخه شکایت کوي دوی وایي چې د وچکالۍ له کبله د دوی د انارو باغونه نو بیا ټول وچ سوي دي طبیعي پیښې او همدارنګه دغه وچکالۍ هم ورته ستونزه ده چې یو طبیعي ستونزه ده په ځینو ډېرو هیوادونو کې رامنځته سوې ده چې بیا په افغانستان اغیزه ډېره زیاته ده ناامیده کیږي نو الله تعالی مهربانه ده دغه ستونزې به حل سي درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست د خپرونې دوام دی د خپرونې دویمه برخه ټولنیزه برخه ده یو ځل بیا په دغه برخه کې ډیره مهمه او په زړه پورې موضوع موږ ټاکلې ډیری داسې کسان به تاسو لیدلي اوسي چې ګډ ژوند پیل کړی ده خو په دغه ژوند کې دومره ستونزې او مشکلات شته چې هم هلک او هم نجلۍ یا هم میرمن او یا هم خاوند هیڅ د یو بل خبرې نه نه تیریږي هیڅ ګذشت نه لري هر کله دوی نو په خپل منځ کې شخړې کوي چې له کبله یې بیا ډېر زیانونه هم رامنځته کیږي په نننۍ خپرونه کې هم په دې موضوع خبرې کوو دا چې خپله ګډ ژوند څه ده څه وخت رامنځته کیږي دغه ګډ ژوند باید موږ څنګه وکړو او څومره به ښه وي چې په دغه ژوند کې موږ همیشه له بخشش او له ګذشت څخه استفاده وکړو په دغه ټوله مهم موضوعات سره بحث کوو او د خپرونې په دې برخه کې ما سره آغلی سوما ځاځیوال خپرونه کې میلمنه ده سلامونه سهار مو بخیر او بخیر راغلی سلامونه ګرانې بینظیر جانې ستاسو سهار بخیر د درنو همکارانو او درنو لیدونکو سهار بخیر هیله مند یم چې یو ښایسته او خوشحاله ډک سهار پیل کړی اوسئ خوشحاله یم چې نن ستاسو سلامت سئ ډیره ډیره مننه موږ هم خوشحاله یاسو چې تاسې خپرونه کې میلمنه لرو پیل به له همدې وکړو چې دغه خپله ګډ ژوند یعنې څه او څه وخت پیلیږي بینظیر جانې څنګه چې موږ ټول انسانان د پیدایښت نه وروسته بېلابېلې اړیکې پالو د پیدایښت نه وروسته مثلا که هغه زموږ کورنۍ اړیکې دي که هغه زموږ چاپېریال کې اړیکې دي که هغه زموږ دوستان سره اړیکې دي د ټولو اړیکو په څنګ کې موږ ژوند کې اړ یاستو په یو د یو مدت نه وروسته چې موږ یو شریک ژوند پیل کړو چې د هغه شریک ژوند پیل کله چې موږ د یو هغه خپل یو عقلاني تصمیم په موږ خپله ونیسو نه چې مثلا د نورو خبرو ته وګرځو نو چې کله موږ خپل هغه عقلاني تصمیم موږ خپل هغه وخت ته ورسیږو چې موږ یو غواړو یو ګډ ژوند یو شریک ژوند یو چا سره پیل کړو نو هغه وخت چې موږ یو شریک ژوند پیلو او کوشش کوو چې یو خوشحاله ژوند ولرو
نو په دې اړه تاسو د پرمونه موضوع هم چې د بخنی او گذشت په اړه ده چې کلمنګه شریک ژوند پیلو باید یو نوی فکر سره پیل کو هغه پخوانی فکر هغه د مثلا د مجارتو فکر هغه باید مونږ د سر سره ونه لرو ځکه چې مونږ مخکې د واده یا مخکې د همدغه شریک ژوند مونږ یو جلا ژوند لرو یو جلا نړۍ ځانته لرو اما کله چې مونږ یو شریک ژوند ته تننه کیږو تنه مونږ خپله خوښه نه بلکې یو بل انسان سره هم مونږ باید خپله اړیکه وساتو او کولای شو څنګه هغه خوشحاله وساتو او څنګه په هغه اړیکه کې خپل هم خوشحاله وسو نو په دلته بیا کولای شو ته دینه راځي نظر مو په دې برخه کې له موږ سره شریکې په کومو ګډ ځوان کې ډېرې ستونزې رامنځته کېږي او دغه ستونزې عوامل څه دي کله چې ګډ ژوند کې ستونزې هغه وخت زیاتره وخت پیدا کېږي چې هماهنګي ونه اوسي او اختلاف د نظرونه اوسي مونږ کله چې شریک د ژوند انتخابو په هغه کې مونږ د جلا مثلا د جلا یو څوک چې جلا زموږ نه نظریات لري یو څوک چې جلا کورنۍ نه یو څوک چې مونږ حتی بعضې وختونو کې هېڅ لیدلی هم نه ده او د هغوی کورنۍ سره مثلا مونږ خو افغاني ټولنه یاست مونږ یوازې شریک د ژوند نه بلکې د هغوی کورنۍ هم زموږ د ژوند یو برخه ګرځي نو بعضې وخت کې اختلافونه چې دي د کورنۍ له امله مثلا زیاتره وخت منځته راځي او زیاتره وخت خپل اختلاف نظر د ښځې او میرمنې او د خاوند تر منځ منځته راځي مثلا په زیاتره نظریاتو کې اوس مثلا فکر وکړئ چې دا دوه اشخاص په نظر کې نیسو چې دواړه مثلا مغروره دي او دواړه د یو بل سره مثلا هر یو غواړي چې خپله عقیده خپله نظریه په هغه مقابل نفر باندې مثلا تعامل کړي اما زیاتره وخت کې دغه دواړه نفران دې ته اړ نه دي چې دغه مثلا قبول کړي په دې وخت کې زیاتره وخت کې اختلافات منځ ته راځي دقیقه کله ناکله ستاسو ډیری عوامل موږ ته راوښودل په ګډ ژوند کې ستونزې رامنځته کیږي او تر ډیره بیا د کورنۍ مداخله هم په دې برخه کې زیات وي مثلا د خاوند کورنۍ ځینې خبرې کوي او یا هم د انجلۍ کورنۍ ځینې خبرې کوي په عموم کې دوی په ځوان کې مداخله کیږي څنګه بیا کولای شو زموږ دغه مداخلو ته پاملرنه ونکړو په عموم کې کله چې موږ انسانان مثلا په یوه ټولنه کې ژوند کوو کورنۍ هم یوه وړه ټولنه ده او موږ په یوه لویه ټولنه کې هم ژوند کوو نو کله چې موږ د نورو خبرو ته که غوږ ونیسو موږ حتی نشو کولی چې یوه ورځ هم ژوند وکړو ځکه که نن مثلا زه دلته راغلی یم شاید زیاتره مثلا فکر وکړي چې دلته مثلا راتګ زما مناسب نه و اما که د نورو خبرو ته زه غوږ ونیسم نن ورځ به زه دغلته نه وم نو همدغسې که کورنۍ هم موږ په نظر کې ونیسو کور کې مثلا هر څوک حق لري خپله نظریه بیان کړي داسې نه چې څوک مثلا نظریه خپله وړاندې نه کړي یا خپل نظر موږ سره شریک نه کړي باید نظر ته هم غوږ ونیسو اما دې په څنګ کې خپله هغه عقلاني تصمیم هم ونیسو مثلا څوک کومه خبره زما په ګټه ده مثلا کومه خبره کولی شي زموږ په منځ کې اختلافات منځته راوړي نو دغکې موږ زیاتره وخت په نظر کې ونیسو چې کوشش وکړو چې په هماهنګۍ سره کوشش وکړو چې په مشورې سره دا کار مخته ونیسو انشاءالله بیا اختلافات به ډېر منځته راځي ځینې داسې کورنۍ دي چې دوی ګډ ژوند پیل کړی ده البته تاسو هم په خپلو خبرو کې اشاره درلودله چې ځینې وخت د نظر اختلافات او ځینې داسې نورې ستونزې دې باعث کېږي دغه دوه تنه سره جوړ رانیسي ځینې وخت خبره معلوم نه وي دوی دواړه سره یعنې یو څه ستونزه رامنځته کوي او بیا یو بل خبرو ته پام هم نه کوي څومره به ښه وي چې دغه دوه کسه البته غواړم په دې برخه کې خپل نظر له موږ سره شریک کړي چې کله ستونزه رامنځته کیږي دوی سره کښېني او دغه غلط فهمي حل کړي او که غلط فهمي حل نه سي ستاسو په نظر دا ستونزه به زیاته سي کله چې یو ستونزه منځته راځي نو د ستونزې هغه حل لاره یوازینۍ حل لاره یې دا ده چې یو بل سره کښېني او په هغه اړه خبرې ولري دکه مثلا هغه ستونزه منځته راشي یو خوا هم مثلا خپل غږ پورته کړي بله خوا هم خپل غږ پورته کړي مثلا هغه پخواني نور کوم ورځې مشکلات چې مثلا دوی تیر کړی دي یا هم کومې مخکې هم کوم اعتراضات د یو بل نه درلودل هغه هم رامنځته کړي نو خبره نوره هم خرابېږي پوهېږو چې اړیکې د منځه ځي په زیاتره وختونو کې نو کوشش وکړو چې په کله چې موږ منځته اختلافات منځته راځي موږ د هغه د یو لورین نه استفاده وکړو د ګټه واخلو او هغه دا په ژوند ګډ ژوند کې بخښنه ده چې ګډ ژوند بخښنه په ګډ ژوند کې د دیګ مالګې په څېر ده یعنې که نه اوسې هغه ګډ ژوند هغه خوند د منځه وړي نو که یو خواته اختلافات منځته راځي حداقل د بخښنې سره هیڅوک نه کوچنی کیږي بعضې مثلا زیاتره زموږ نارینه طبقه فکر کوي چې بخښنې سره که مثلا زه بخښنه غواړم زه کوچنی کیږم نه بخښنه په د اختلاف وخت کې د هغه اختلاف یو ښه مدیریت ده
نو په دې اساس کومه هغه وخت کې مینه او بخنه سره هغه اختلاف ته پایتکه کېدو چې بخنه کول شي بیلابل ډولونه ولري بعض خلک مثلا غرور لري چې څنګه وکول شم زه وایم چې مثلا دا زما غلطي وزياتره وخت خپل غلطي څوک نه مني او وایي تقصیر مثلا زما نه نو په دې وخت کې کول شي د هتا دی او خي خبره سره هتا دی او خي توفي سره مثلا دی او دا سی یو څه چې هغه او کولای شي مثلا موږ شریخ خپل شریک دي ژوند پیژنې چې په څه باندې خوشحالي او په دې کولای شي چې هغه نه بخنه وغوړو او بخنه بیا په نارینه او خزینه کې فرق کوي مثلا خزینه چې کله په یو خبره موږ سره مثلا چار بحث ولري یا هغه موږ سره اختلاف نظر ولري باید په هغه وخت کې موږ هغه نه بخنه وغوړو یا وای مثلا ستاسو نظر هم محترم ده موږ کولای شي مثلا دغه خبره حل کړو اما نارینه کله چې مثلا نارینه بیا دغه یو اعتراض مخته ورته راځي یا موږ خفه کیږي یا کوم مزمک مې کوم جنجال پیدا کیږي تفتا نشو کولای نارینه نه بخنه وغوړو ځکه په هغه وخت کې هغه جنجال نور هم زیاتیږي نو هغه ته وخت ورکو که هغه نیم ساعت اوسی که هغه موږ مثلا د هغوی په نظریات پویږو که هغه نیم ساعت اوسی یا ورځ اوسی وخت ورکو هغه نه وروسته وکولای شي مثلا هغه د سر نه کوم خبرې چې وي مثلا په کوم سمو اختلافات تلل هغه په آرامه سره ورته وایو دغه یو توپیر د خزینه او نارینه او ترمنځ چې خزینه چې دي په هماغه وخت کې باید موږ هغوی ته توجه وکړو مثلا هغه وخت کې که موږ دوی ته توجه ونه کړو دوی فکر کوي مثلا زه بې ارزښته یم داسې یو حس ورته پیدا کیږي اما نارینه ته که هماغه وخت کې موږ توضیحات ورکړو یا موږ هغوی ته ډېرې خبرې وکړو وړ چې ورته نور یې واضح کړو موږ هدف بده اوسي چې هغه نور هم پوه کړو اما هغه دغه وخت کې نور هم هغه د احساس د غرور نور هم زیاتیږي او مثلا د خپل تقصیر نه مني نو دې خاطر هغوی ته باید وخت ورکړل شي دقیق هغه ځینې داسې کسان دي چې خصوصا په نارینه وو کې دا خبره ډېره زیاته ده چې ښه تېروتنه به د دوی اوسي خو بخښنه هم نه غواړي او کله چې ته مجبوره یې چې دا زما نه خراب نه سي بیا هم په هغه ځای کې څه ته یې چې هغه اړیکې ستاسې خراب نه سي او نه بخښنه وغواړي بیا نو دا ځان په یو غرور کې نه سي زیانې بس نو کار خو ما کړی ده او بخښنه هم بیا بېرته زه نه کوم نو ستاسې په نظر په عموم کې که په ټولنه کې او په کورونو کې بخښنه ونه اوسېږي راتلونکي برخلیک به یې څنګه وي د هغې ټولنې په عموم کې که زموږ په ژوند کې بخښنه ونه اوسي موږ سهار نه چې وځو یعنی د سهار نه فکر وکړو چې د دفتر خواته راځو په بیلابیل اشخاص سره موږ مخ کیږو نو که زه د کور نه راوځم مجبور چې یو جنګ په لاره کې وکړم یو جنګ مثلا په دفتر کې د خپلو همکارانو سره مثلا ولرم یو لفظي هغه انسانان دي ټول انسانان یو رقم نه دي خلق شوي بعضي خلک مثلا خپل خبرې خپل نظریات لري هغوی مثلا بعضي خبرې کوي چې امکان لري چې موږ مثلا بد اغیزه ولري اما که هغه وخت کې مثلا موږ یا ناراضه یاستو یا مثلا په موږ باندې هغه خبره رښتیا هم بد اغیزه ولري نو که هغه وخت انسان نو کولای شي مثلا بخنه وغواړي هغوی یا هم مثلا د هغوی زموږ د رویې نه پوه شي چې مثلا دوی یا بد اغیزه پرې کړي نو که هغوی بخنه وغواړي هغه وخت کې هغه جنجال د منځه ځي مثلا هغه حل کیږي اما که مثلا که بخنه ونه اوسي بیا تر اخر نه شو کولای مثلا اړیکې وپالي یا څوک چې بخنه نه شي کولای نه شي کولای هیڅ کله اړیکې وپالي دقیق او د اسلام دین هم د عفو او بخنې دین ده موږ باید همیشه بخنه وکړو هغه کسان چې موږ څخه بخنه غواړي او په عموم کې د دې لپاره چې ښه او ښایسته ځوان ولرو ځینې داسې کسان دي چې په ګډ ځوان کې یو بل سره شخړې کوي البته دا ځینې کسان چې نوي واده کوي دوی نو بې تجربه هم اوسېږي تر هغه پورې چې دوی تجربه حاصلوي بیا چې دا خبره وباسي نو خبره لویوي یا خپل مور ته کوي یا پلار ته کوي دلته بیا د کورنۍ تر منځ شخړې هم رامنځته کیږي او ځینې وخت بیا ځینې داسې لوی لوی جنجالونه هم رامنځته کیږي بیا غواړو هماغه پخوانۍ ټکې ته ورسو او زموږ هدف هم دا ده چې هېوادوال ترې پیغام واخلي څومره به ښه وي چې خپلې خبرې خپلې ستونزې په خپل منځ کې حل کړو نه دا چې بیرون یې وباسو یوازنی بله هغه ټکی یا هغه څه چې باعث کیږي چې رښتیا هم د کورنۍ ترمنځ د افراد ترمنځ هغه د ستونزې پیدا کی هغه هم دا خبرې وړل راوړل دي مثلا د پوم کې خزینه خو نه اما نارینه ډېر بد ګڼي چې کله موږ خپل د شریک ژوند خبرې یا هم موږ خپل مور او پلار ته مثلا هغه جنجال نه ویسو یا مثلا د هغوی مور او پلار ته دغه جنجال نه ټول دغه ستونزې ورته بیان کړو نو په دې کې هغه ستونزه
چې دا په خبر وړل راوړل کې چې ممکن موږ په ګډ ژوند کې باید کوشش ولرو چې یو څوک مو چې شریک ته ژوند انتخاب کړی د هغوی سره خپلې ستونزې حل کړو. هېڅکله د مثلا د بیرون خلک یا مثلا هماغه زموږ کورنۍ هم زموږ په شخصي اړیکو کې شامل نه کړو، نو که کله موږ مثلا هغوی په خپلو شخصي اړیکو کې شامل کړو هغوی هغه وړکۍ وړکۍ خبرې ډېرې غټې خبرې جوړېږي او په دې کې هغه وړکۍ موضوع ډېره لویږي، نو هغه بیا مجبور چې مثلا د کورنۍ تر منځ حل شي. خو ځینې داسې میرمنې دي، البته په عموم کې به ټولې نه ښایي، او ځینې نوی واده کوي بس موبایل یې لاس کې کور کې هره کیسه کې گزارش ورکوي خپل مور او پلار ته. دقیق همداسې ده، هغه مور او پلار هم د خپل دغه زوم څه ده بیا ورنه بد راځي، یعنی په هغه احترام سترګه چې ورته ګوري بیا ورته نه ګوري. یعنی په عموم کې ډېره به ښه وي چې خپلې خبرې په خپل منځ کې حل کړو، نه دا چې بیا نورو ته گزارشونه ورکړو. په کومه کور کې چې د مور او پلار ترمنځ بخښنه نه اوسېږي، بخشش ونه اوسېږي، ګذشت ونه اوسېږي، د یو بل خبره نه تیر نه سي، بس دې ته په تمه اوسي چې څوک منفي خبره کوي چې اوس یې له ستونې نه راونیسي، هغه بیا په ماشومانو باندې هم اغېزه درلودلی سي چې په هغه کور کې ماشومان اوسي او کنه. یوه بله منشا د ستونزو او دا چې مثلا ولې موږ په ټولنه کې زیاتره خلک د بخښنې غوښتنې نه ډېره یو بد نسل لري، بخښنې غوښتنې ته ځان ورته کم ښکارېږي، هغه خپل په نفس باندې هغه اعتماد چې ده هغه له لاسه ورکوي کله چې بخښنه غواړي دوی. نو دا چې کله ماشومان اوسو موږ خپل اولنۍ الګو یا اولین څوک چې مثلا موږ ګورو د هغوی نه زده کوو هغه زموږ مور او پلار دي. بعضې خلک چې لوی شي بخښنه غواړي، دا یې ملال ده چې دوی هېڅکله خپل مور او پلار نه دي لیدلي په بخښنه غوښتلو سره، او دوی همیشه خپل مور او پلار مثلا په یا په شخړه کې یا مثلا لفظي شخړه اوسي هغه، او یا مثلا د کورنۍ ستونزې اوسي دوی مثلا یو بل باندې که دوی غږ پورته کړی، نو هغوی هغه ترې نه زده کوي. ځکه ماشومان چې دي یو سپینې سي ډي په شان دي، هر څه چې موږ کوو هر څه موږ عمل ترسره کوو هغوی هماغه ریسته موږ نه زده کوي. نو کله چې هغوی لوی هم شي عین د هماغه مثلا څه چې مور پلار ترسره کول هماغه ترسره کوي په طبیعي توګه، یعنی هغه کې د دوی هم رښتیا هغه ګناه د دوی هم نشته، ځکه هغوی هغه څه زده کړي دي چې دوی مور پلار ترسره کړي دي. نو د کې د کورنۍ هغه دا موضوع هم ډیره مهمه ده چې موږ په کورنۍ کې مور پلار متوجه اوسي، خاصا موږ نوی نسل چې اوس موږ نوی ماشومان روزي مثلا اولادونه لري، کوشش وکړي چې اول خپل اولادونه په مخ کې دغه لفظي مثلا لفظي شخړې ونه لري، یا خپل ماشومان په مخ کې بیان نه کی کولای شي مثلا په یو ښه مناسب وخت کې چې ماشومان نه اوسي خپل هغه هر څه ستونزه چې لري هر کی او د خپل اولادونو تر مخ کې هغه رانوړي، نو دغه به یو ښه حل لاره اوسي. دقیق، ډېره ښه ده. راځئ د خپل ځان په اړه هم راته ووایئ، د ملګرو خوارخوندو تر منځ تاسې بیا څنګه یاستئ؟ بخشش کوئ، بخښنه کوئ که نه؟ نو زړه کې اچئ. زما اکثریت ملګري شاید همدا اوس زما پروګرام وګوري، نو زیاتره زه هغه وړې وړې ستونزې هېڅکله زه په نظر کې نه نیسم، حتی زه چاته کوشش نه کوم چې دا وخت ورکړم چې هغه زما نه بخښنه وغواړي، ځکه هغه داسې یو عکس العمل باید انسان وښایي چې هغه انسان مثلا خپله هم پوه شي خپل هغه کړنې ته چې حتما ما کومه خرابه کړنه کړې یا که مثلا کومه خبره مې کړې چې دا زما نه خفه شوې او هغه خپله اصلاح کړي بدون د بخښنې نه. نو زه داسې یو شخصیت لرم چې چا سره زیاتره وخت دلته از دفدانی غصه کوي که نه ایست ځان غلی نیسی؟ نه زه غصه نه کوم، زه تنها مثلا څوک چې وګورم چې یا خرابه خبره وکړه مثلا یا کوم خبره وکړه چې په ما باندې رښتیا هم ذهن انسان ده ښه ونه لګېده، نو هغه ځای کې چوپ کېږم، آرام کېږم، بیا هغه نفر سره که زه یو څه ووایم خو هغه دوه وایي، نو دې کې بیا لفظي ستونزې ډېرېږي، لفظي بیا هغه مثلا زړونو کې کینې غورځي، کینه نه وروسته مجبور شي هغه زه نور هېڅ ونه ګورم، نو هغه نښه ده هغه وخت کې زه سکوت اختیار کړم. پاتې یو وخت هغه زما ملګری هم یا زما دوست هر څوک چې ده هغه پوهېږي چې بس مثلا یا زما که مثلا عقلانه که فکر وکړي د هغې نه وروسته، بعضې خلک دي مثلا بیا فکر نه کوي، نو هغه د دې ارزښت نه لري چې زه خپل ذهن پریشانه کړم دې لپاره چې یو بل څه خبره کړي. نو د خپل ذهن او روح آرامش د خاطره زیاتره کوشش وکړو چې ډېرې خبرې اګنور کړو او هغه پام کې ونه نیسو. دقیق همداسې ده، په عموم کې نجونې چې دي بیا ټولې مهربانه دي. په عموم کې نجونې بیا مهربانه دي. همداسې ده. راځئ وروستی پیغام له موږ سره شریک کړئ. په وروستۍ کې نیاز نه پیغام چې زما ده ټولو نجونو ته او ټولو ځوانانو ته
چې په ژوند کې هیڅ کله هم د وړې وړې خبرو ته پام ونه نیسي او په ژوند کې کوشش وکړي چې زیاتره مطالعه ولري، ځکه هغه څوک چې مطالعه ولري کوشش کوي زیاتره وایي هغه لوښي نه غږ پورته کیږي چې مثلا خالي اوسي. نو کوشش وکړي چې ژوند کې مطالعه ولري. ژوند کې مهمه نه ده چې کوم مثلا کوم کتابونه دوی لولي، اما دا چې مثلا په عموم کې که مطالعه ولري هغه ذهن روښانه کیږي او کولی شي د جامعې د ټولنې هغه بېلابېل اړخونو ته پام ونیسي او کولی شي یو ښه انشاءالله هغوی نه یوه انګیزه واخلي او په آینده ژوند کې ورته ستونزې پیل شي. ډېره زیاته مننه سلامت سئ چې راغلئ زموږ په خپرونه کې. ډېره زیاته مننه تاسو هم د ستاسو خپرونه نه سلامت سئ. قدرمن لیدونکو ستاسو نه هم ډېره مننه. از دغه خپرونه م ولیدل، البته ټولنیزه برخه وه، د پیغام څخه ډکه برخه وه او موږ تر ډېره وغوښتل په هغه کورنیو کې چې ستونزې ډېرې زیاتې دي او دوی نو بیا په وړو وړو خبرو باندې یو بل خفه کوي، نو هغوی ته یو پیغام ورسوي. تاسو دې لپاره چې یو ښه ژوند ولرئ، ښه به وي چې همیشه بخشش وکړئ، ګذشت وکړئ، هېڅ د کوچنیو خبرو ته پاملرنه ونه کړئ، ځکه ژوند نو بیا داسې ده چې له ستونزو او له مشکلاتو څخه ډک ده. او که موږ بیا په کوچنیو خبرو باندې خفه سو، واضح خبره ده چې د ژوند دغه اوږده لاره او دغه اوږد مسیر نسو شاته پرېښودلی. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست، د خپرونې دوام دی. البته په دې برخه کې یوازې نه یمه، ما سره دوه تکړه او با استعداده ماشومان شته، خو لا تر اوسه نه دي رسېدلي. تر څو چې دوی رارسېږي سټوډیو ته، نو زه غواړم په ځینو موضوعاتو خبرې وکړم. تر ډېره غواړم په ماشومانو باندې خبرې وکړم. البته موږ په اونۍ کې څو ورځې د ماشومانو لپاره ځکه ځانګړې کړي چې زموږ په هېواد کې هم ډیر با استعداد او تکړه ماشومان شته. په بېلابېلو برخو کې دوی فعالیتونه کوي، ځینې بیا خپل لاس باندې، ځینې اختراعات کوي، ځینې بیا په لاسي صنایعو کې ډیر پرمختګونه کړي، ځینې بیا داسې دي چې خپله لیکنې کوي، مقالې لیکي، او ځینې بیا داسې دي چې ماشاءالله په خپلو ښوونځیو او په صنفونو کې ډیر لایقه او با استعداده او اول نمرګان دي. البته هدف دا ده چې هغه ماشومان چې خپرونه ګوري دوی هم یو څه الګو واخلي، یو څه زده کړي، تر څو چې دوی هم دغه اوس امکانات شته، دغه اوس وخت ته دوی هم په خپل ځان باندې کار وکړي او په راتلونکي کې زموږ د هېواد لپاره یو څه خدمت وکړي. البته ډېری داسې کورنۍ دي چې خپلو ماشومانو ته ډېره پاملرنه کوي، که په هغه کورنیو کې پنځه ماشومان شپږ وي، خو بیا هم مور او پلار ورته رسیدګي کولی سي او یو منظم پلان او سیستم یې ورته جوړ کړی وي، تر څو هغوی بیا په سمه توګه زده کړې وکړي. او کله هم چې د مکتب څخه راځي، د هغوی د زده کړو په هکله ورنه پوښتنې کوي. دا نن ورځ د څه شی زده کړل، چې دې وویلې په کومه برخه کې ستونزه لري، ښوونکي د راغلې وه، راغلې نه وه، ځینې داسې پوښتنې کوي. دا خپله هم یو څه نظارت کیږي او همدارنګه دا د دې باعث کیږي چې هغه ماشوم هم داسې فکر وکړي چې والا زما د مور پلار فکر خو راباندې ده، باید درس ووایم، او په کور کې باید کله هم چې ازموینه کیږي درس زیات ووایم او ښه نتیجه راوړم. خو ځینې داسې کورنۍ دي چې په هغه کورنۍ کې به دوه ماشومان یا درې ماشومان نه مور ورته پام کوي او نه پلار ورته پام کوي، چې هغه بیا وایي تاسې نه هم خو زما په کیسه کې څوک نه دي، راځه نو درس ته کوي، هسې نه ځي مکتب ته حاضري ورکوي، په صنف کې به هم په آخره چوکۍ کې ناست وي. کله هم چې استاد وایي چې پخوانی درس ته چا زده ده او یا هم اوسنی درس څوک تشریح کوي، هغه به د میز لاندې او د چوکۍ لاندې ځان پټوي. دا بیا هغه ماشومان دي چې په اوږدمهال کې د دوی زړه هم له زده کړو څخه تورېږي، دوی بیا هېڅ زړه دې ته نښه کوي چې لاړ سي ښوونځیو ته، هلته نو بیا درس وایي. دا هغه ماشومان دي چې د ښوونځیو د دیوالونو څخه ځان ښکته غورځوي، د مکتبونو څخه تښتي، او ځینې بیا داسې دي چې کور نه البته د دې په نوم وځي چې زه مکتب ته ځم، بیا نو مکتب ګوریزي کوي. مهمه خبره دا ده چې په ماشومانو باندې د مور او پلار نظارت باید زیات اوسیږي. زه فکر کوم چې اداره باید په دغه برخه کې پاملرنه وکړي. هغه ماشومان چې درس نه وایي، هغه ماشومان چې حاضري او دوه درې ورځې غیر حاضري پرله پسې زیاتېږي، او یا هم هغه کسان دي چې کورنۍ دنده نه راوړي، باید کورنۍ ته یې زنګ ووهي، هغه مور او پلار راوغواړي او ورنه پوښتنه وکړي چې دغه ستونزه ولې رامنځته شوې ده. خو هر څومره چې یو فامیل یو کورنۍ خپل ماشوم ته پاملرنه ونه کړي، په هماغه
هماغه ډول ماشوم نو بیا په خپل سره مخته کیږي، کله هم چې دا لویږي نور صنفو ته ځي، نو دا بیا هغه کس ده نو چې غواړي دغه مکتب له خیره سره خلاص کړي، په نوم مکتب ته ځي، په لاره کې ځینې داسې نور بد بد کارونه ترسره کوي، غلا به دا کوي، د خلکو نه موبایلونه به دا تښتوي، د خلکو جیبونه به دا وهي، همدارنګه ځینې وخت د پیسو په مقابل کې ځینې داسې نور بدې کړنې هم ترسره کوي چې بیا په ټولنه کې ځینې ستونزې رامنځته کوي. کله چې بیا دا لویږي دنه به یو تکړه او داسې کس جوړیږي چې په ټولنه کې به ټول خلک ورنه ډار لري. هر هغه څه چې اوس مهال موږ لویږو هغه ترسره کوو، هغه په رښتیا هغه کړنې دي چې موږ د ماشومتوب څخه زده کړي. مهمه مسله دا ده چې ماشومانو ته پاملرنه وکړو، البته ماشومان باندې نظارت ولرو، دا چې ماشومان څه کوي څه نه کوي. البته ځینې داسې کورنۍ دي حتی د خپل د ماشومانو هغه خبرو او لفظونو ته او هر کلماتو چې د خولې څخه راوځي هغه ته پام کوي، چې مبادا د دې د خولې څخه کومه منفي خبره ونه وځي، او که ووځي نو بیا نور نه پوښتنه کوي چې دا دې له چا زده کړي. ځینې داسې کورنۍ دي چې په مجلس کې د دوی ماشومان ناست دي، حتی د خپلو ماشومانو سترګو ته ګوري چې دغه سترګې څه کوي، څه ډول حرکات له ځان څخه ښایي، او دا بیا کوم کسان سره ډیر صمیمیت ښایي، کوم کارونه ډیر خوښیږي. که هغه کړنې منفي کړنې اوسیږي نو په آرامه ورته وایي چې دغه کار مه کوه، او که بیا هغه کارونه یې مثبت اوسي په رښتیا هم سره هغه بیا تشویقوي چې ته دغه کارونه وکړه. خو ځینې داسې کورنۍ دي چې خپلو ماشومانو کې منفي کړنې وګوري، بس رانیسي په کور کې ښه وهل او ډبول ورکوي، او ورته وایي چې بیا دې دا کار وکړه، زه به بیا تا سره ګورم، ایسته دې مړ کوم. او یا هم په مجلسونو کې کښېني، د خپل د زوی بد د خلکو په مخ کې وایي، او هغه ماشوم به ناست وي او دا به یاوري، ځان سره به ډېر کم راځي چې دا زما پلار ته وګوره یا زما مور ته، دا ولې ما د خلکو په مخ کې شرمي؟ دا هغه وخت ده چې دا بیا نور هم په خپل زړه کې عقده اچوي، او بیا وروسته وایي خو هسې نه مور پلار مې وایي چې دا خو چندان هلک نه ده، او یا هم چندان نجلۍ نه ده، راځه بېله هغه نوم خو دې هسې نه هم خط خطي سوی، هر څه څګهیې وکړه. نو داسې پېکې ما ډېرې لیدلې دي چې ځینې کورنۍ داسې دي چې د نورو په مخ کې خپل ماشومان توهینوي. البته د دوی هدف دا نه ده چې دغه ماشوم توهین شي، هدف یې دا ده چې یعنې داسې د نورو خلکو په مخ کې ووایم دا یو څه باجرت سي، یو څه غیرت پیدا کړي، نور داسې کارونه ونه کړي. خو دوی بیا نه پوهېږي چې هر څومره موږ ماشومان د نورو خلکو په مخ کې تحقیر کړو، هماغومره هغه په زړه کې عقده اچوي، او بیا هماغه کارونه ډېر ترسره کوي. په آرامه توګه خپل ماشومان کښېنوئ، البته مخکې له دې نه چې دوی ټولنه ته لاړ شي، تاسې به ښه وي چې د کوچنیوالي او هغه وخت چې دا خپل راسته او چپه لاس پېژني، تاسې ورته دا خبرې وکړئ چې دغه کارونه ښه دي او دغه کارونه ښه نه دي، دغه کارونه قانوني دي، دغه غیر قانوني دي. که ته دغه کارونه ترسره کړې ته به ډېر ښه سړی اوسې، ټولو باندې به ګران اوسې، او که دغه کارونه ترسره کړې ټول به درته بد وایي، ټول به درنه تښتي. هغه وخت نه که موږ غوږونه خلاص کړو، داسې وخت به راونه رسیږي چې بیا موږ به ورسره په تکلیف او په جنجال سو. په رښتیا هم سره کوم ماشومان چې هغوی ته پاملرنه نه کیږي، په رښتیا هم سره هغه ماشومان چې بیا یو څه لویږي، اوم اتم صنف ته رسیږي، هغه نو بیا هغه وخت داسې دوی تنکي ځوانان دي، نو داسې یو وخت داسې دوی بیا د ځواني په هغه اوج په شور کې اوسیږي، او بیا وایي چې یم نه یم زه یم، هغه وخت بیا ستاسې خبرو ته هیڅ پاملرنه نه کوي. د ماشومانو استعدادونه وپېژنئ، وګورئ چې د کوچنیوالي څخه په کومو برخو کې دا ډېره علاقه لري، کوم شیان ډېر خوښیږي، هماغه ډول زمینې ورته برابره کړئ تر څو په راتلونکي کې هم په هماغه برخه کې دا زده کړې وکړي، او بیا په هماغه برخه کې پاملرنه وکړي. خو که تاسې بیا نو د هغوی استعدادونه ونه پېژنئ، په کوچنیوالي کې ورته پاملرنه ونه کړئ، نو مطمئنه اوسئ چې هغه اصلا نو بیا وایي چې هسې نه زما دغه استعداد ته څوک پام نه کوي، زما استعداد په کیسه کې څوک نه دي، هغه بیا پرمختګ نشي کولی. ځینې داسې کورنۍ دي چې ماشوم یو اختراع وکړي، یو چای یا رسم کړي یا جوړ کړي یا مور یا پلار ته وښایي، ایسته ملنډې پرې وهي چې دا دې څه شی جوړ کړی، دا په درد نه خوري زموږ په ټولنه کې، دې خبرو پسې مه ګرځه، ورسه نورو کارونو پسې ورسه چې هغه تا ته ګټه او ډېرې پیسې ولري. دا هغه وخت ده چې موږ بیا د خپلو ماشومانو استعدادونه وژنو، دا هغه وخت ده چې په رښتیا هم سره د هغه شوق علاقه څه ده هغه ټوله له منځه ځي. که خبره دا ده چې
هغه مخکینی خبره مې څه وکړله د ماشومانو استعدادونه د ماشومتوب څخه وپېژنئ. زه ډېری کورنۍ وایي چې زما ماشوم له ماشومتوب څخه یې فوټبال کرکټ سره علاقه ډېره وه، ډېرې توپونه خوښېدل. ځینې بیا داسې وایي چې زما ماشوم له کوچنیوالي څخه یې موټرکونه اخیستل ماتولی یا هغه ماشینونه یې را ایستل او یا هم ځینې داسې د لوبو وسایل یې خرابول. نو دا هغه وخت ده چې بیا موږ پوهېدای شو په کومه برخه کې دوی پرمختګ کولی شي. قدرمن لیدونکو، زموږ مېلمانه هم را رسېدلي دي. البته مخکې مې هم یادونه وکړله چې ما سره دوه کوچني ماشومان دي چې دوی په بېلابېلو برخو کې فعالیتونه کړي دي او دوی بیا ماشاءالله بااستعداده دي. په دې برخه کې خیبر او عثمان ته بلنه ورکوم تر څو استودیو ته راننوځي. تاسو دواړو ته ښه راغلاست وایم. په خیر راغلی، راځئ. مهرباني وکړئ. په خیر راغلی خیبر که عثمان. عثمان، عثمان جان ستړی مسی سهار دې په خیر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. په نامه د هغه خدای مې دا بیان دی، په نامه د هغه خدای مې دا بیان دی چې یو نوم یې په نومونو کې سبحان دی. هم پاچا دی د جملو پاچاهانو، هم پاچا دی د جملو پاچاهانو، هم د هر سلطان په سر سلطان دی. زه عثمان د اقبال احمد زویم، په ومې الف ټولګي کې زده کړه کوم او د یقین خصوصي عالي لیسې د شاګردانو سره. ډېره مننه. سلامت سي، ګرچې ناوخته هم راورسېدلی خو خیر، زر زر به خبرې وکړو. خیبر، تا ته هم ښه راغلاست وایم. سلامونه نیکې هیلې تاسو ته، ستاسو درنو کارکوونکو، لیدونکو او اورېدونکو ته. زه خیبر د مروت زوی او د یقین خصوصي ښوونځي د ومې جیم ټولګي زده کوونکی. ډېره مننه. سلامت سي، ګرچې وخت ډېر ډېر کم ده، غواړم زر زر خبرې ولرو. عثمان، دا راته وایي دغه شی ده، دا مخکې د څه ده؟ دا نو مونږ ته معرفي کا زر زر. دا یو کولر د شکل دی، هوا حرارت ګرمي کې مونږ کولای شو چې هوا په یخ کړو او دا زمونږه سمپل دی. کومه ته زمينه برابر شو کولای شو دی نه غټ یا نور شیان جوړ کړو. دا وس مو انفرادي تو کوم دا کولر ته خپل جوړ کړای نه، مونږه دا په خپل ګډه جوړ کړای. مونږ په مکتب کې یو واغلر مضمون لرو چې ساينس پروجیکټ په نوم دا. مونږ ته دی استاد په نظر مونږ دا شیان جوړو. درته کوم کوم وسایل نه کار اخیسته په دې کې؟ په دې کې دا جالۍ ده، دا شیشه ده، پکای ده، ډاینامو ده او دا واټر پمپ ده. دا بیټری ده، واټر پمپ دی لپاره چې دا اوبه پیدا راشي او دا هوا یې. اوس دا چې مونږ برق وصل کړو نو دا استودیو بس موږ یخه کې. اوه ماشاءالله، ډیره ښه ده. خیبر، تا مونږ ته شی راوړي، راځه دغه دوه مخکې شی دي، دا مونږ ته معرفي کړه. دا برقي جارو ده چې د دې په واسطه مونږ د کورونو د خزرو په لرې کولو کې مرسته کوي. ښه، دومره خزله دې پکې راټولې کړي. نو ماشاءالله، ډیر ښه ده. تا خپله جوړ کړی که ستاسې ټیم جوړ کړی په ګډه سره؟ شپاړس نفره ټیم لرو دغه په واسطه. ها ماشاءالله، ډیر ښه. کوم وسایل څخه استفاده کړې پکې؟ په دې کې باد پاکا، ډاینامو او د بوتل. ها، او دا څنګه بیا څه ده؟ دا مې خوشکون ده چې د ویښتانو په وچولو کې تکرار ستاسو. ښه، دا اوس کار کوي. عثمانه، ته مونږ ته لږ ښکار کړه. کله چې مونږ خولي سو ځان پرې کولی شو چې خولي مو لري. ښه ماشاءالله، ډیره ښه. دا په څومره وخت کې جوړ کړي دي بیا؟ دا مونږ دا په دوه هفتو کې کولای جوړ کړی او دا په دوه ورځو کې، دا په یو ورځ کې او دا په دوه ساعتو کې مونږ. ډیره ښه ده. ښه، دا راته ووایه څه په راتلونکي غواړې څه کار سي؟ له کارونو څخه دې معلومیږي چې انجینر غواړې سي، همداسې ده؟ هو، انجینر. ماشاءالله. او خیبر غواړې څه کار سي؟ زه غواړم ساینس پوه. اوهو ماشاءالله، انشاءالله تاسو به خپلو هیلو ته ورسیږئ. تاسو هم اووم صنف کې وی خیبر؟ تاسو دواړه هم صنفیان یاستئ؟ ښه، څومره ښه ده. نور هم صنفیان هم تاسو سره په دې برخه کې کار کوي که نه؟ له نورو صنفونو څخه داسې ګډ ټیم تاسو جوړ کړی؟ مونږ سره په خپل صنف کې دي او د ګډو نورو صنفونو څخه مونږ سره کار کوي. ډیره ښه ده. ښه، نور هم څه جوړ کړي دي؟ نور مونږ لفټ ده، وړکی لفټ چې مونږ پرې کار کړی او یو بل سکاوټور ده. ها، ډیره ښه ده. لفټ دا لفټ کوچنی ده؟ کوچنی ده، د دې په اندازه ده، د دې کولر په اندازه. ډیره ښه ده. خیبر، دومره وسایل داسې جوړ کړي، کوم دې ډیر بیا پکې خوښیږي؟ برقي جارو. دا برقي جارو دې ډیره خوښیږي؟ په دې باندې کوټه جارو کیږي او که نه؟ نه، دا خو زمینه ورته برابر شي چې دینه موږ غټ جوړ کړو د کوټو لپاره. دومره زما بیا دغه موی خوشکن خوښ سو.
تاسو لاړې بیا دا ما ته پرېږدئ صحیح ده؟ ټوکې مې کولې سلامت سي. البته اوس به ورسو د اتو بجو خبرونو ته. د خبرونو څخه وروسته بیا راځو ستاسو په درسونو باندې او ستاسو په زده کړو باندې به خبرې وکړو صحیح ده؟ بېرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. د خپرونې دوام دی. البته ما سره تکړه او با استعداده زده کوونکي اوس مهال هم ستاسو زوی په بیلابیلو برخو کې اختراعات درلودلی دي. ښه عثمان، ترازه دا کولر خو موږ ته بل کړه چې موږ یې وګورو څنګه کار کوي. ماشاءالله ډېر ښه. ښه، دا د برق په واسطه نوبلیږي او بیا اوبه کوم حصه کې تاسو ورته اچوئ؟ اوبه دې حصه کې موږ اچوو. ښه، پام کوه چې اوس د برق ونه نیسي یا د لاس زوبل نه سي. ماشاءالله ډېره مننه. خیر وې سي. بېرته اوس ګل کړه. ډېره ښه ده. ښه، قدرمن لیدونکو تاسې هم ولیدل چې دغه کولر چې دوی جوړ کړی و، اختراع کړی و، دغه د ډېر ښه کار کوي. ما لاس هم ورته ونیو، یعنی ډېر ښایسته هوا یخیي. ښه، خیبر نور چیم راوړي نه دي موږ ته؟ یو پاور بانک چې د موبایلونو د چارجرو لپاره. ښه، زموږ په هېواد کې ډېر ورته اړتیا هم شته. نو تاسو پوهېږئ چې برقونه نه وي، موبایلونه ټول ګلي. راځئ دا پاور بانک موږ ته ښکاره کړئ. خیبر تېره ته وښایه چې څنګه استفاده کېږي. دلته درې نوکې لري چې دلته موږ هغه ورکوو کیبل او موبایل یا ام پي 3 او داسې نور برقي سامانلاتو چارج ورکول کېږي. یعنې همزمان درې موبایلونه چارجوي؟ هو. مقصد سې نه سي چې موبایلونه به ټول سوځولي؟ نه. ډېره ښه ده. ماشاءالله ډېر ښایسته استعداد لرئ تاسې. ستاسې استعداد د قدر وړ ده. زه خو ډېره خوشحاله سلم چې ورته ماشومان او زده کوونکي زموږ په هېواد کې ستاسې دومره کار کوي. راتلونکي لپاره مې امید ډېر زیات شو. ښه، وبم صنف کې وایي درسونه هم څنګه مخته ځي؟ راځئ د درسونو په اړه هم راته ووایي. درسونه ښه دي. درسونه ښه دي. ازموینې خو تېرې سولې، څو نمره سوې؟ زه څلورم. ماشاءالله بیا هم په درجه کې. او خیبر ته راته ووایه؟ زه اول. اوهو، اول نمره یې. نو ډېره ښه ده. نو ته خو اول نمره یې. ماشاءالله هغه څوک چې د اول نه تر لسمه پورې په درجه کې، هغوی بیا ډېر لایق اوسېږي. خیبر، کوم مضمونونه دې ډېر خوښېږي مکتب کې؟ جغرافیا او تاریخ. ښه ده. نور مضمونونه یې څه نو؟ او د عثمان کوم مضمونونه خوښېږي؟ د ما تاریخ. ډېره ښه ده. ښه، عثمان جان، راځه دا راته ووایه څه غوښتنه لرې، څه باید وسي په دغو برخو کې چې تاسې او ستا انډیوالان کار کوي، څه غوښتنه لرئ؟ موږ ته باید زمینه برابره شي چې موږ دې نه نور غټ شیان جوړ کړو، خپل هېواد ته خدمت وکړو. یعنې تاسې ته باید امکانات برابر شي. او خیبر، څه غوښتنه لرې؟ زه دا غوښتنه لرم چې موږ ته د دې سهولت برابر شي چې زیاتې لاسته راوړنې په دې کې موږ ولرو. ډېره ښه ده. ښه، خیبر، ستاسې نور همصنفیان هم زموږ خپرونې ته راغلي وو چې هغوی یوه تیاره جوړه کړې وه. پلان داسې و چې هغه تیاره له خیره تاسې هوا ته پورته کوي. څه مو وکړل؟ پرمختګونه مو وکړل او که نه؟ تر اوسه خو مې پیکار نه راکړی، دې لپاره مې پیکار وکړو. او عثمان، ته راته ووایه چې نور کوم شیان تاسې غټ غټ جوړ کړي دي؟ غیر له تیارې نه، تیاره موږ دلته خپرونې ته راوړې وه، وم لیدله، ماشاءالله ډېره ښایسته وه. نور څه شی دي چې تاسې جوړ کړي دي خو تاسې راوړي نه دي؟ یو لیفټ ده، هغه موږ نه وای جوړ کړی او دا کولر موږ نه وای جوړ کړی. ډېره ښه ده. لیفټ. او په راتلونکي کې نور څه پلان لرئ؟ څه شی غواړئ چې جوړ کړئ؟ زه غواړم چې یو موټر جوړ کړم. یو موټر جوړ کړی. او خیبر، چې غواړي جوړ کړي؟ غواړم چې یو کښتۍ جوړ کړي. یو کښتۍ جوړه کړي. انشاءالله حتماً په نور خپرونه کې به موږ تاسې ولرو او تاسې بیا هڅه وکړئ چې کښتۍ او موټر زر جوړ کړي. صحیح ده. ډېره ښه ده. قدرمن لیدونکو، ستاسې نه هم ډېره مننه چې دغه برخه هم ولیدل. البته ما خو مخکې له دې نه چې دوی راشي په دې موضوع ډېرې خبرې وکړلې، خو مهمه خبر دا ده. او بیا غواړم یادونه وکړم چې مربوطه ادارې باید دغه ماشومانو ته پاملرنه زیاته وکړي. هغه ماشومان او هغه زده کوونکي چې په بېلابېلو برخو کې استعدادونه لري، دوی باید تشویق سي تر څو په راتلونکي کې ګټه هم دوی ته ورسیږي او هم بیا له خیره سره زموږ هېواد ته ورسیږي. البته د شمشاد تلویزیون د ادارې لخوا هم دوه ډالۍ موږ ستاسو لپاره ځانګړې کړي دي، چې دغه ډالۍ به له خیره سره زه تاسو ته وړاندې کړم. ښه، خیبر جانه دا ستا. ډېره مننه. او عثمان جانه دا ستا.
الله تعالی همیشه هم داسې بریالي لره. سلامونه درنو لیدونکو ستړي مشه وختم بخیر هله منیم چې ټول برو جوړ سلاماتو سیاو په دې هله چې د ورځې او سهار په اړه ډېر خلک کړی او ټول به د سالمې روغتیا خاوندانی لیدونکو سم د روغتیا برخه پایل شو زما شخص په ورته هر کله کوم د خبرونه د نن موضوع مو بیا هم درته ډېر مهم او جالب موضوع ټاکرې دغه چې د نن خبرونه کې در سره په روماتیزم خبرې کوو چې روماتیزم څه ډول ناروغي ده ولې رامنځته کیږي عوامل یې څه کېدل شي او د دې ترڅنګ څنګه کولای شو چې درملنه مخنیوي او تشخیص نو د خبرونه موضوع په تړاو سره د اورتوپیدی د برخې متخصص ډاکټر سیب نور الله غورزنګ ملمه ده که تاسو هم برخه اخیستل غواړئ واړوند ستونزې پوښتنې لرئ نو کولی شئ په 0 شپږ سوه یوولس شمېره له موږ سره اړیکې ونیسئ ډاکټر صاحب له موږ سره د پوښتنې ستونزې موږ ته ووایئ انشاءالله ډاکټر صاحب تاسو ته لارښوونې او توصیې پ لري ډاکټر صاحب تاسو ته هم سلام ستړي مو شئ خبرونې ته بخیر راغلئ بسم الله الرحمن الرحیم ټول لمخ کې ماشوق صافي صاحب تاسو ته د شمشاد نړیوال تلویزیون ټولو کارکونکو لیدونکو او اوریدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم الله تعالی دې وکړي چې صحت مند اوسي او خوشاله ژوند ولري ډیره مننه سلامات سګي ډاکټر صاحب کرا شو الحمدې راپیل کو روماتیزم یعنی څه ډول ناروغي ده روماتیزم اصل کې روماتوید ورته وي دا یو یوناني کلمې څخه غسل شوی ده چې روما یعنی روان او او ای ڈی چې ورته ورکړی دا د دې معنی ده چې خوخ نو روماتیزم کوم چې د تعریف کو دا یو اټو ایمین ډیزیز دی التهابی مرض دی اټو ایمین ډیزیز هغه مرض ته ویل کیږي چې د بدن خپل حجرات په نور حجراتو باندې حمله کوي او هغه د منځوړي کله چې د منځوړي نو ال تجدید التهاب منسترازي تخریبات هم د مفاصل منسترازي نو دا امدی مرض روماتیزم ویل کی مننه ډاکټر صاحب سلامات سه اقرا شو د دې ناروغي در امست کیدو عوامل څه کېدل شي څه بایس د دې کیږي چې بل اخر دا ناروغي منست راځي مختلف د دې د سی واضح توګه معنی تر اوسه نه دی ویل شي چې دغه انتان دا مشکل منست راوړي خو عموما چې د مختلف فکتورونه دي داغه کې مثلا جنټیک ورکه یعنی وراثت ورکه حصہ لري موحد پکې سلری بل د بدن خپل کم حجرات چي دي هغه کې چې کله ګډوډې نه ما سره شي داغي بایس کیږي مثلا هغه خلک چې یعنی جنټیک یعنی په مشرانو کې یا کورنۍ کې د چا روماتیزم لرو او روسته چي دي کې دیش داغي اولاد ته مسعود چي دي د راپیدا شي د سي باز کتابون کې راغسل شي بل دا دي چې زمنګ د ژوند کم تغیرات چي دي یا تشويشونه دي یا زمنګ خوراک مناسب نه دي یا اقتصادي ستونزې دي یا موږ څنګه وظیفه لرو مثلا بعض د سه مادونونو کې خلک کارونه کوي یا د سه مشکلات سره مخ دي هغه کې دي شغه عوامل چې په دې باندې تاثیر وکي او روماتیزم منځ راشي بل یو ورسره دا چې خپل بدن کې چې کله خپل حجرات د بدن خپل حجراتو کې مشکلات منځ راشي دا غي سبب هم دا کیږي چې روماتیزم ما سره وړي خپل بندونو باندې مثلا مفاصل باندې حمله وکي او هغه تخریب سبب شي مننه سلامات سیګریټ سپ تاسو د محیط یادونه وکړه تاسو د چاپیرچل او محیطي تاثیرات څه کېدل شي که څه تاسو وړاندې د مادنونو د کار یادونه وکړه نور کم ډول خلک دي یا په کوم کارونه کې د حرفي کارونه کوي یا د ژوند نور دغه چارې چوي داسې مشخصا کم خلک دي چې بل اخر دي ناروغي تاسازګار دي په محیطي تاثیراتو کې راتلی شي او ډیرون صافي سه دا چې دي هغه خلک مثلا اول خدای دې چې اقتصادي ستونزې ولري او به کو فکر دې کړي زمنګ اکثرا د موشومان مثلا په بازي خراب ځینو کې ګلاسونه وي پلاستیک راټولای یا هغه فیکټری نه چې هغه کې پلاستیک سوځي هغه هغه سیستم منظم نه وي خوراک زمون خنۍ من پروتین صحیح توګه مانیوانو خلو اقتصادي ستونزې ولرل ګمخ کې چې ما تاسو ته اشاره وکړه همدا ټول فیکټورونه دي چې د دې سبب دا کیږي چې روماتیزم ما سره وړي د خوراکونو یادونه وکړه کوم ډول خوراکونه دي چې هغه د کمخ په واجبانه روماتیزم ما سره ډیر مننه صافي سیب اکثر من خو چې اقتصادي ستونزې ولر من میوونه شو خړلې نو د مختلف وټامینو کمبود وجه کیدی شي پروتین وجه کیدې ځکه مونږ کیدې شي د دې لپاره ډیر خدي چې مونږ میا نخرو
خو چې د چې دا ستونزه ولر کې دیش مونږ په کال کې یو ځل مې ونه خورو د مثلا د سنور د چرغوخه یا بل سرغوخه بدن د ډیره ضروری ده چې پروتین دی نو دغه اقتصادي مشکلات یا فقر سره چې څوک مخی کې دیش چې دا د سبب شي د روماتیزم او تخریبات او نور مشکلات مشکلات چې دي منسره وړي مانا السلام سیګریټ سره بیا هم راو کړو اړې کړه سلامونه ستړي مشه وختم په خیر فضل رحمان دا کندوز ولایت د امام صاحب الفالح څخه ډیر خیر راغله مهرباني وکي ما پلار دې دا پلار مې بس دا دنګونو نه درس کوي ځینې وخت املا درس کوي بس یار وای سر مې درس کوي مخم بس ځینې وخت پرسي چې بس دا مشکلات چې دا څه مشکلات څه دي بس سر کښې نه مخې ډیر وپرسي چې د سر دې د شپې چې سر کښې نه مته مخم پرسي دا نه وای دنګونو نه مې درس کوي کښې مې درس کوي بدن دې وچ دی دی چې سپیره دی دا پوڅه مننه سلامات سګ تاسو پوښتنه موږ واخ تخبرونه تعقیب کوي ان شاء الله ډاکټر صاحب ځواب درکوي سلامات سګ ډاکټر صاحب کراشو د روماتیزم لکه څنګه چې وړاندې زموږ د هیوادوال پوښتنه وکړه ممکن نور ډېر ناروغي وي چې بل اخره د وجود په مختلفو برخو کې تاثیرات وکړي مثلا د مخ پړسېدل شو مثلا د بدن د نورو اعضاء پړسېدل شو د روماتیزم هغه اصلي نښې نښانې څه کېدلی شي صافی صاحب ډېر ښه سوال ته اشاره وکړه روماتیزم ټول اول چې دی دا د مفاصلو دردونه دي چې مختلف مفاصلو کې مثلا دردونه منسترازي پړسوبر کې پیدا کیږي بل د دې وغټه نه خدا د لکه څنګه چې دی ورورم ورته اشاره وکړه یعنی ساری کې چې کله یو نفر را پاسيږي او هغه پر روماتیزم باندې خته یو نه خدا د چې هغه شخي د عضلات لري یعنی د مفاصلو شخي لري یعنی دغه چې کله دی د خوب را پاسيږي تقریبا نیم ساعت نه تر یو ساعت پورې د خپل ځینې پاسان پاسیدې نشي خپل کار یعنی ژوند چې دی یو د حرکت ورکول نشي نو دی ځکه چې دلته شخي موجوده ده نو به چې کله دی ورځ سره څنګه خپل فعالیت شروع کړي نو دا شخي رورو د منځ زی او خپل روزمره ژوند ته ادامه ورکړي نو غټ نه خیم دادي چې پړسوبر کې موجودي درد لري شخي د عضلات لري بعض وخت دا بندونه چې دي دا کوتاسو فکر کړی کوچی د روماتیزم ډیر زیات پیشرفته شي د دې د ګوتې د لاسونه یا د خپې دا ټول چې دي کګیږي تغییر کوي یو خو بل خو د ګوتې ټول تغیرات ورته منسوي اشکال منسترازي بل د دې خو کې چې دي پړسوب سره د دې د بندونه چې دي د سرخ کار کوي یو ولادت د کله چې د بدن حجرات په دې معنی حمله وکي په خپل بدن معنی په نور حجرات معنی دل د دې هورمونونه او د دې انزایمونه افرازيږي چې د اوی یا د رګونه چې دي د لګازات شي دا چې کله آزاد شول آلته د دې جریان د زیاتېږي جریان چې کله زیات شو نو د دې سبب کیږي دا سروالم پیدا کی کله چې ورته الله سروړی ډیر حساسی دردناکي نو دغه ټول مشکلات ته نه ډاکټر صاحب سلامات شي لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه مثلا د ګوتو په بندونو کې د پښو په بندونو کې په زنګونونو کې ام دغه درې برخې د وجود کنا په د بدن په نورو برخو کې هم دا ظاهر دل شي بل اخر دا ناروغي په پیدا کېدل شي بلې دا چې دی دا کو بچی د موږ په کټګوري باندې تقسیم کوو مختلف دي یو دا چې صرف بندونه نیسی د داخلي مفصلي وي یو دا چې د مفصل نه بیرون هم د عمله کولی شي مثلا هغه د سي چې د زنګونونو مثال تاسو ویل یا نور بندونه چې دی خو شا چې دی دا تاثیر کوي الته اډو کې چې دی هته دی پور چې سوري کیږي اوستوپروز ورته وي دا سوري کیږي د یعنی بعضی فریکچرونه یا د کسر سبب ګرځي د دې نه علاوه چې دی مثلا دا په سترګمان هم تغییر کولای شي یعنی یو مرز موږ لرو سوجرن سندروم ورته ویل کیږي چې پاغې کې سترګم مصاب شي یعنی هته دی پور چې سترګ اوخ ک نشي تولیدولای سترګم د سوي چپاتی هغه چې وچه نو هغه دا سبب کیږي چې بیخي سترګه د منځه لاړ شي پوچه شي یو قسم او هیڅ کار ورنه کی همدغه شان د بدن نور اعضاء باندې هم تغیرات راوړي شي مثلا په قلب باندې چې دا تاثیر کولای شي هغه التهابي کیدی شي په جګر یا په توري یا سپلین چې موږ ورته په دې باندې چې هم تاثیر کوي د دې سبب کیږي چې دا التهابي شي تخریب شي په ګردو باندې هم دا تاثیر کوي
یعنی بعض خلک مونږ ویو چې ګردی فیل شي وی دی یا ګردی ناکام دی خو فعالیت نه کوي یو ولت کې دی چې روماتیزم یعنی روماتیزم په وجه باندې کې دی چې ګرده منځل شي بیا به مراو ګرځو سلامونه جوړ په خیر السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر راغلی ځان راو پیژنه او پوښتنه وکړه زیارمل مې بشار ته خمه زنګ وره خا ډیر مخکړي زیارمل جان په خیر راغلی نو مهرباني وکړئ ستاسو ستونزې پوښتنه به اورو ډاکټر صاحب زما د غملا کې له تکلیف څخه څه لږ درانته شی چې کومه دوا مواد هم ډېرې وکړي ملا مې بس شا خفت کېږي دغه ښي طرف پښه مې چې ده دغه ورانه کې چې غوسه غوندې در تاویږي ښه څومره وخت کېږي تاسو ته دغه ستونزه پیدا ده دا خو د شي وړ ډاکټر صاحب یو دوه کاله کېږي یان پاکستان ته ملاړم دوا مې وکړه هلته ډاکټر صاحبانو تاسو ته څه وویل د شي وړ ډاکټر صاحب چې موږ د شي یو ځای جوړو یو کور م جوړو بس تیږي میږي مثال د شي یو کاریګر سره لګیا وم او بس دا وزن مې چې کوم دا وزن مې بس راته تر پیدا شو پښه مې وخوړه ده ډېره مننه سلامات شئ ستاسو پوښتنه مو وغوښته خبرونه تعقیب کړئ انشاءالله ډاکټر صاحب درته ځواب وایي سلامات شئ ډېره مننه ډاکټر صاحب کوم بیا مرا وګرځو د روماتیزم هغه برخې ته چې بالاخره دا ناروغي پکې زیاته پیدا کیږي لکه څنګه چې تاسو د بدن د مختلفو غړو یادونه وکړله چې حتی زړه م کېدلی شي چې زړه ته دا ناروغي ورسیږي ډېر کله او ډېری په کومو ځایونو کې دا ناروغي د انسان پیدا کیږي عموما چې د صافي صاحب ټول نه د لاسونه او د خپې کم دا واړه بندونه چې دي دا ډیر متاثره کوي او دا چې د تخریب سبب ګرځي کو فکر هم کړی بعض وخت د ما تاسو مخکې اشاره وکړه چې دا ګوتی اکثرا تغییر کړي دا یو علت دی چې دلته په مفاصل باندې حمله کوي دا روماتیزم او کوم وتر چې دی د تراغلي چې دا منګ حرکت ورکو لاس بندو خوشکو د خپې ګوتی هم د شانتي واخله نو د دې دا سبب کیږي چې سوې شکل د پیدا کوي چې دغه وتر چې دی دا کشکې یو قسم الته کنټراکچر یعنی ورته وي کشي کې بيخي نو کله چې کش کې به دي کې دوه قسم نور مریضي په دې ګوتو لاسونه کې ما سره چې بوتونیر ورته وي مثلا دغه ګوته چې دا بیرون طرف ته کشکړي دای مخ ته کشکړي یو عجیب سوې شکل ما سره وړي بل چې د سوان نیک ډیفورمټي ورته وي چې دغه ګوته خکته کشکړي دغه امراض دي چې یعنی ډیر پیشرفته اکثرا کوتا سولیدلی د سپینسری خزی یا سپینګری د دې اکثرا ګوتی کګي او د خپو ګوتی اکثرا کګي نو دا امدا وجه د ډیر پیشرفته مرز ته تل دی هغه وخت کې یعنی د دې مخنیوي یا سم تدوین نه شوي نو د بیچارهګان هغه اخري مرحله ته رسیدلی مننه ډاکټر صاحب سلامات شي کرا شو دې ته چې د عمر په کوه کچا کې دا ناروغي ډیره مستره دي ځواب ته وراو ګرځو خوړی کړه سلامونه جوړ په خیر ستړي وشه که بخنه اړیکې له سره پرې شو بیا دې کوشش وکړي اړیکې له سره ونځي کله شو ډاکټر صاحب دې ته چې د عمر کومه کچه ده چې د اخیرا ناروغي په کډیره مانست راځي یا خلک د عمر په دغه ثابت عمر کې د ناروغي تر ډیر زیات سازګار مننه صافي سه د دې کې خو ویلي د ماشومتون تر زړه وخت پورې چې د مانست راتلی شي یعنی د مشخص وخت نه دی ویلي خو عموما چې د څلوي خو نه 50 کلنۍ عمر کې چې څوک عمر ری باقي خلکو کې چې ډیر زیات لیدل کیږي او بل دا چې د نارینو په زنانو په کې دوانو کې پیدا کیږي خو عموما دغه مشکلات چې ډیر په زنانو کې پیدا کیږي د نارینو په درې چند زیات په زنانو کې زنانو کې عوامل څه کېدل شي چې ولې په خزینو کې داستون زیات زنانو خو مشکلات مختلف دي ځکه هغه خو مختلف مریضین نور هم لري یعنی کمزوري دیني کمبوتات ځکه چې هغه خو نور مشکلات لري اینی کمبوتات وجنه د منسرات لیشي سپین کوروي چې کله کم شي هغه داغي په وجه من منسرات لیشي بلکې فکر هم کړی روزمره کارونه کې وبو کې لاس وها اوړلم دک مثلا ماشومان او صابون دا ټول مشکلات جدي د دې وجه کې دي چې مثلا د عوامل شي چې په زنانو کې دا زیات پیدا شي مننه سلامات شي ګرکس په دینه روي سره ستې برخورد کیږي ایا څوک داسې جدي برخورد وسره نه کوي چې زه خو ناروغي د خو شي خو سره به خچې په خپل به خشي بل اخر کوم برخلیک سره به دا ناروغان مخېږي ځواب ته وراوږه سره به هم پټې وخت نه اړیکه لرو سلامونه جوړ په خیر سلام
ستړي مو شي ستاسو اړیکه را سره وصل شوې ده ځان راو پیژنې اړیکه وصل ده مهرباني وکړئ څوک خبرې کوي السلام علیکم روح وعلیکم السلام شکر الله سباون ولا تمني خبري عليك مولا خمره باني اوكي سباون سب المحترم دكتور سلطان خو يو بكون لري شي من كورتو مريض ده خيم برسيلي دي او در دونم كيا سوزي نو كو يو بيداي دي دي لبارا خا ديره مننا سلامات سي خطنا دي موغو اخ تخبرونا تعقيب ډیره مننه خا ډاکټر صاحب کبیر تر وګرځو مهربان ضبط بل اخر دا دا ناروغان کسد هیبر خورت کوي او صافی صاحب مونږ اکثرا زبنګ افغانان مخو ډاکټرانو ته کم مراجعه کوو کو کور کې هر څوک د خپو دردونه ولري بس مشر کور کې اورته یې یو پیراسټامول ګولی وخره کیږي خپل مخري امدا علت دی چې به هغه وخت دی مراجعه کوي ډاکټر ته کله چې د دې په دفاعي سیستم هم کمزورې کړي د بدن په مفاصل تخریب شي بیا د ډاکټر ته مراجعه کوي نو بیا د دې یعنی دا د سیو مریضی ده چې بیا د ټول عمر پاتې کیږي او ټول عمر به همدغه دردونه د دینه شکایت لري او خپل د ژوند د روزمره کارونه چې دی دا غینه به پاتې نو دینه مخواز دا چې دی باید هر کله چې دا بندونه دردونه پیدا کړل اکثر دا مشران خلک دی اتمن باید ډاکټر ته مراجعه وکړي کو دی خپل سرانه دوا خوري هغه په جګر او په معده دا ټول نور تاثیرات هم راوړي هغه هم تخریبي او د دې مرض خدا صحیح ده چې دوا بوخره هغه وخت سره به تخي خود دنه چې په بدن کې کم دفاعي سیستم تخریبيږي یا مفاصل دي تخریبيږي دا غي مخنیوي به نه کیږي دی باید اتمن ډاکټر ته مراجعه وکړي مننه ډاکټر صاحب په دې ناروغي کې د اډوکو کسر او د اډوکو کګیدنه څومره شته نو کوچی ته په اول وخت کې دا تشخیص شي نو کېدې چې دې څنګه سم مخنیوي وشي او کوچی ته مثلا دا پیشرفته شي نو بیا غید لپاره من مجبورې چې بعضی دسی چې پخپه کې یا زنګون کې دسی یو تخریب منسره شي او مجبورې چې دا غي عملیات کو یا دا زنګون ورته بدل کو ریپلیسمنت ورته وای نو هیپ جوائنټ یا د ورون مفصل دا ورته بدل کو نو هغه ډیر پیشرفته دي ډیر مشکلات نور لري نو باید چې د سر ډېر احتیاط وشي مننه سلامات سره بیا مډیکل ضرور او وګورځو بیرته سلامونه جوړ بخیر وعليكم السلام اسمه کلام د خلاص علي صحه ډېر بخیر راغله مهرباني وکي وعليكم السلام اسمه سلام بخیر راغله اسمه الله مهرباني وکي استاس اړي کله موږ سره وصل لا استاس پښتنه او ستوري دا خبرې مالي دي پر مسیزم غږیږي دقیق دا خپل د عمر دي لران یو ډاکټر ته وایي چې مسیزم یو بل ډاکټر یې جنان دښتا ستا هغه د ناروغۍ نښې نښانې څه دي څه ډول ناروغي ته لرې مثلا هغه څه وي چې ته تی زیات را جوړې په عذاب بندونه در لرم کله داخلې جان چې دا بند شي خوله نه کوم چې دا کې درد پېښي عمرې څونه ډاکټر صاحب تاسو ته پوښتنه وکړې مهرباني ورور ستاسو عمر څومره دی وایي چې 23 کلنې پورې به صحیح ده ډیره مننه سلامات څنګه ستاسو پوښتنه موږ واخسته خبرونه تعقیب کوي ان شاء الله راک صاحب ورته ځواب وي راک صاحب کله شو تاسو ته په ماشومان کې څومره شته دي په ماشومان کې مشته ده خو کم ده اکثرا هغه ماشومان چې ستونی در ډیر زیات ولري او یا چې د کو فکر هم کړي سوزا کې ماشومان دی خو ویلې نشي خو تب یا یو بل مشکل چې لري اتمن باید د روماتیزم یو معنی کلچ ډاکټر ته لاړو باید روماتیزم یو معنی مرته وشي چې خدای نو واسطه چې دا مشکلونه لري خه مننه سلامات شه ګرک شه برام شه زموږ د لیدون پښتون ته لکه دوی امریکا درلودل وای چې پلار می د لاسونو او د زنګونونو له درد په عذاب دی دغه تکلیف لري په خیدار کې ډیر کله چې له خو بره پاتې وي مخ هم پړسېدلې بل ډاکټر صاحب موږ ته توصیه ولرخونه خو اول خدای دې چې دی به یو ډاکټر ته مراجعه کوي ځکه چې د دې تشخیص وشي د دې لپاره اینه کې بعضی معاینات دي چې هغه ورته اجرا شي چې روماتیزم د لپاره یعنی انټي سي سي پی یو ټیسټ دی چې مشخص هم دی د لپاره دی چې دا روماتیزم دی یا نه بل یو عکس ورته واغسل شي چې هغه کې موږ مختلف په دې عکس کې دا ګورو لکه دی ورور شول داتمن یعنی تقریبا ډیر فیصدی د امکان لري چې دا روماتیزم وسی بیا چې هغه ټیسټ مثبت او دلته ایکس ری ورته موږ واخلو په دې کې دا معلومیږي چې د دې مفصل څونه تخریب دی
او کوچی ته زیات تخریب شوې د مفاصل او منځ کې چې کم غزروف دی ابي خي منځ ته لای نو عکس کې موږ دا ګورو دا د دې د زنګون کو زنګون غم نږدې شوې دا ډوک یو بل ته نږدې شوی باید دا وکتل شي کو پړسوب لري داغه وکتل شي چې کم قسم پړسوب لري نو دا یو څو معنات دا باید وشي او بیا د دې لپاره بس یو څو دواګانې دي چې هغه ورته ورکو ان شاء الله خکېږي مننه ډاکټر صاحب سلامات شه ځارم الله سره اړیکه نیولې و چې څو مخکې مې چیرته کار کوو درون وزن مې پورته کړ نو ملا مې اوس ډیر کله شخه پاتې کی تر څنګه بخا کې مستون زلر او عموما صافي صاحب د روماتیزم چې لکه څنګه چې دی ورور قصه وکړه دا د ستون فقرات باندې ډیر تاثیر کوي یعنی هغه خلک چې ستون یعنی روماتیزم ولري دا ځان سره ډیر احتیاط وکړي یعنی دا ثقیل کارونه یا د ثقیل ورزش دینه چې ډیر مخنیوي وکړي ځکه کله چې یو نفر روماتیزم ولري او ستون فقرات مصاب شوی یعنی دا باید خپل سر سره ډیر گزاره وکړي یعنی هغه حرکتونه کی چې د دې سبب شي ځکه کله چې ستون فقرات تخریب شي د اولنې فقره چې دا چې تخریب شي دا لږ قدام تر مخه تر راوځي دا چې مخ تر راوته لکه دا غیر ارادي حرکت یا مثلا موټر کې روان دی ود شو دې شنو دا باید ډیر احتیاط وکړي ځکه دا ډیر نازکې کولک د خپل ځین لک بیزې شنو دا یو ناګاهانی مرګ ورته وي اغه مازرازي نو دی ورور د زما خواص دا دی چې باید ډیر وزن جګنی کی او اتمن د په دې باندې فشار راغله کی دی چې روماتیزم نه نور کم عصبي ریشي یا کم عصب باندې فشار راغلی نو دا غي د لپاره باید درملنو کې ان شاء الله خکېږي مننه ډاکټر صاحب شکر الله ساړی کني ولې وای چې په کور کې ناروغ لرو هغه هم لاسونه او بخې پرسي کې بل اخر دا هم لږه تکلیف او زیات راځي او دا اتمن صافي سه باید د معاینات وشي او خپل سرانه دوا و نخري کله چې د دې تشخیص او معاینات ټول مکمل شول باز وخت موږ مریضان ته چې اني معاینات او ایکس ری دا ورکو هغه سره ام آر آی موږ ورته ورکو د دې خاطر چې دا دقیق معلوم شي چې دا روماتیزم اصلي عامل معلوم اصلي عامل معلوم شي نو د ورور ته هم دا توصیه ده چې تاسو اتمن ډاکټر ته مراجعه وکړئ نو اصلي عامل معلوم شي لا غیرسته بس بل تاسو ته د علاج علاج لپاره او مغلار اسانه شي مننه ډاکټر صاحب ورسته یو کې اسمت الله را سره اړیکه نیولې و چې عمر تقریبا وې شتیش کال یاد کړو چې یو ډاکټر ته ورزم هغه راته وی چې روماتیزم بل تج ورزم هغه وای نه نو وستون زمیدار چې دغه د بندونو دردونه راته پیدا دي خ د ورور ته خو مزه هم داده کو یو ټیسټ داو کې انټي سي سي پی په نوم باندې هغه په لابراتوار کې کیږي چې هغه کې مشخص معلومیږي چې ته روماتیزم یې کونی او کچی ته بندونو دردونه دا ولري خدا وښکلند دی عمر کې پیدا کیږي خلک تعداد کم دی نو کې دي چې دا نور مشکلات ورسره ولري نو دغه ورور ته زمون خواسته چې یو ټیسټ وکي هغه کې مشخص معلومیږي کته روماتیزم داغه تداوی ورته کیږي کونی نور دا مننه سلامات څنګه اکسپ کراشو پرسته یو کې د روماتیزم ناروغي درملنه ته څه ډول تشخیص او درمل کولای شو بل د دې لپاره چې د تشخیص خو امدا ده چې مریض خپل اراض علایم اولوي چې مثلا ما مخکې تاسو ویل چې ما دردونه دی او پړسوب دی بندونو او شخیده دا ټول مشکلات لري بندونه ډیر اساسي کله چې وبو کې لاس وي یخ وبو کې دا زیتیږي یخاو کې ډیریږي مثلا د سره چې دی بیا موږ ورته معاینات ورکو هغه معاینات چې وشول کو هغه کې مثبت رال به دې خاص دوا ده او ورته ورکو ان شاء الله خدای ښه کوي ان شاء الله ډیر مننه سلامات څنګه اکسپ چې خبرونه ته راغله خیر اوسې تاسو نه مننه او د شمشاد تلویزیون نه ډیر مننه چې ماته بلنه راغله ډیر مننه درنو لیدونکو له تاسو ټول یو نه ډیر مننه چې خبرونه کوم تر داله موږ سره ملتیا وکړه زموږ خبرونه دوام لري د روغتیا برخه هم دلته پات او رسیدا وسم لنډه دوا درنو لیدونکو بیا هم خراغلاس د خبرونه دوام ده او د خپل همکار څخه هم مننه کوم ستاسو د روغتیا برخه وړاندې کړه د خبرونه په دې برخه کې موږ سره خغله نعمت الله بارک زید کابل خاروالی استاد د اسکایپ په کرخي ملمنه سره د کابل خاروالی په ورستي فعالیتونو باندې به هم له دوی سره خبرې ولرو بارک زید صاحب سلامونه سهار مو په خیر او په خیر راغلی بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته استاد محترم لیدونکو او اوریدونکو ته خوشاله چې تاسو په خدمت
ډیر زیاته مننه. سلامات سی بارکزای صاحب، په دې وروستیو کې د کابل ښاروالۍ په کومو فعالیتونو باندې بوخته ده؟ داسې خبره ده چې تاسو به تر معلومیږي تقریبا دوه نیمې له درې میاشتې بالا وخت نه لرو چې ژمی بیا رارسیږي او هغه د هوا درجه تاسو به تر معلومیږي راټیټیږي او بیا هلته خاص کار موږ نشو کولی. نو مطلقا موږ خپل پر پروژو باندې لګیا یو چې انشاءالله د خیر سره دغه پروژې مو اعلان کړي وي، خصوصا د سړکونو په اړه دا به بشپړ شي چې په هغه کې د کوټه سړک راځي او نور سړکونه چې همدا اوس کار ورباندې روان دي چې باید دا بشپړ شي. او په اینال کې نوي سړکونو کار هم شروع شوي دي، لکه د میرزا عبدالقادر بیدل په نامه یو سړک دی چې د چارایي شهید څخه مستقیما پر قصبی باندې ځي چې د استملاک چارې روانې دي او ډیزاین یې سوی ده، سرویخ پخوا سوی و، ډیزاین یې هم اوس سوی ده، املاکي پلان یې جوړ سوی ده، حجمګیریالی سوي دي، خلکو د اطلاعیې ورکول سوي دي، د خلکو څخه تعود اخیستل سوي دي او همدا اوس د تخریب په حال کې دی چې هغه ساحه چې هغه پر سړک باندې دغه کیږي استفادې کیږي هغه ټول باید استملاک شي او استملاک چارې همدا اوس روان دي. ستاسو دوی ورځې مخکې چې د دې شاهدان و چې هلته یو هوټل موجود و چې هغه هوټل هم متاسفانه قانوني اسناد نه درلودی او بیا هم ورته دوی څخه غوښتنه کوو تر ټولو څخه هر څوک چې د دوی هغه جایداد پر استملاک باندې برابرېږي خپل هر څه اسناد چې لري کابل ښاروالۍ ته راولي چې موږ مستقیما اراضي ادارې ته ولیږو چې هغه فعلا اراضي اداره پخوا د شاهسالۍ وزارت سره و همدا اوس د زراعت وزارت سره دی څو چې د دوی تثبیت ملکیت وسي. یوازنۍ اداره چې په افغانستان کې تثبیت ملکیت کول شي هغه اراضي اداره ده چې د کابل ښاروالۍ سره همکار دی او موږ د دوی ټول اسناد هلته لیږو. پس د دې تثبیت ملکیت وسي بیا نو تاسو به تر معلومی د استملاک د قانون پر اساس باندې دوی ته هغه د دوی د مځکې او د دوی د ساختمان خسره بیا ورکول کیږي. دقیقه بارکزای صاحب، په تېرو خپرونو کې هم په همدغه موضوع موږ له تاسو سره خبرې کړې وې چې ستاسو دغه نوي اقدامات د هیوادوالو د هرکلی سره مخامخ کیږي، ځکه په رښتیا هم سره ډیری داسې سړکونه اوس د کورونو په مینځ کې ورک شوي وو. آیا نور داسې سړکونه هم شته چې اوس غصب شوي او ستاسو په پلان کې تر ځمې پورې له خیره سره د غصب څخه خلاص کړي؟ بله بله بله، دا سړکونه ډېر دي، دا راتلونکي کلونو دپاره به هم ډېر دي. داسې یوه خبره ده چې ښار خپل پر سر باندې رشد کړی ده او نه سړک ورته په نظر کې نیول سوی، نه جویچه، نه د اوبو مسله، نه د کنالیزیشن مسله، نه د تصفیخانی مسله. او دا دی کله چې موږ هغه د سړکونو شبکات جوړوو لکه د چارایي شهید څخه چې مخ پر دغه باندې قصبی باندې ځي بیا د داسې مشکلات سره مخ کېږو. که چیرې یو څوک چې په کابل ښار کې کور جوړوي دوی مخ لدی چې کور جوړ کړي کابل ښاروالۍ ته راشي مجاوز واخلي بیا موږ مجاوز اته مجاوز ورته ورکوو چې د سبا لپاره د دوی په کور باندې کوم نقشام رانه چې کوم مشکله ورته پیښ نشي. یعنی هدف دا دی چې بعد خلک هر څوک چې آبادی کوي په کابل ښار کې بعد مجاوز واخلي چې د راتلونکي لپاره د دې مشکلات سره مخ نشي. دقیقه بارکزای صاحب، تر دې دمه څومره سړکونه تاسو خلاص کړي؟ شمېر نو بیخي زیات ده کنه؟ دا څه خبره ده؟ د سرکونو خلاصول خو بیل پروګرام دی چې هغه تاسو ملمیرږي چې په تیر نظام کې د مختلف سرکونو باندې او د مختلف عوامل پر برابر باندې چې هغه تر سل اوړي عام فرد سرکونه عوام عمومي سرکونه اما ډیر سرکونه هم شته چې هغه داسې خلاصوي دي چې هغه استملاکي موارد یې غوښتي دي لکه د شیرخپور وزیر اکبر خان، لکه د فدولې چې مخبر دغه باندې ځي، مخبر چرسستون باندې راځي او نور سرکونه داسې شته. خو بیا هم هدف مو دا دی او اصلي تصویر دا دی چې په کابل ښار کې باید موږ مطلقا دا ښار داسې یو ښار جوړ کړو چې ټول هیوادوال او خدمات ته باید دوی په یو شکل باندې لاسرسی ولري. دقیقه بارکزای صاحب، تاسو ته هم بهتره معلومیږي چې د کابل ښار یو میلیونی ښار ده او دلته بیا بیروبار او ګڼه ګوڼه ډیره زیاته ده. البته د دې لپاره چې دغه ګڼه ګوڼه یو څه کمه سي او مخنیوی نور هم وسي، څه پلانونه لرئ؟ نور سړکونه، هوایی سړکونه لکه څنګه چې په ګاونډي هیوادونو کې دي او په نورو هیوادونو کې داسې پلانونه لرئ چې تاسې هم داسې سړکونه جوړ کړئ او کنه؟ ګورئ، دا به د راتلونکي دپاره ښه پلان وي، یا د متروباس موضوع یا همدغه موضوع چې هوایي سړکونه جوړ شي. خو د اوس دپاره موږ باید دغه ښار چې 50% غیر پلاني خپل پر سر باندې رشد کړی او خلک دلته اوسېږي او دوی خدمات غواړي، دوی ته خدمات ورسوو. او زموږ هدف همدا دی چې د راتلونکي دپاره د دې پسه که ښار انکشاف کوي باید پلاني انکشاف وکړي او هغه سیمې چې غیر پلاني انکشاف یې کړی هغه باید راټیټ شي، راټیټ شي چې دغه موضوع باید حل شي زموږ لخوا. نو پر دې باندې کار کوو او په ټولو کې هغه یوازنۍ لاره چې موږ دغه هدف مخته وړلی چې ورسره هغه دا دی چې باید سړکونه په کابل ښار کې جوړ شي او سړکونه باید مخکې له هغه چې په هغه سیمه کې انکشاف شروع کیږي سړکونه جوړ شي، خلک بیا هغه سیمې ته انکشاف دغه پلان انکشاف ورکړي.
نو پر دې اساس باندې د خلکو همکاري ډېر مهمه ده، موږ ته او موږ هم کوشش کوو چې دغه موضوع سره مخته یوسو. ښه، بارکزی صاحب، داسې تقریبا نو زمي ته هم کم وخت پاتې ده، د زمي لپاره څه لوی لوی پلانونه لرئ چې د زمي را رسېدو نه مخکې هغه باید تاسې عملي کړئ؟ دوه اساسي موارد د جیم پر برابر باندې کابل ښاروال ته متوجه کیږي. یو د هوا ککړتیا د ککړتیا موضوع ده چې تاسو ته بهتر معلومیږي. تقریبا شپږ میاشتې مخکې موږ په ګرمیانو کې پر دې باندې شروع کړی چې باید ټول بلند منزلونه او عمومونه فلتر ولري، او په عین حال کې یو د ابخیزیانو موضوع ده چې کابل ښاروالي متاسفانه تر اوسه تاسو ته معلومیږي کابل ښار کانالیزیشن نه لري. نو پر دې اساس باندې موږ کوشش کوو او د اړوند ادارې سره چې په دې اړه کار کوي د دوی سره په تماس کې او مانګې لرو، اما بیا هم کابل ښاروالي په کابل ښار کې مختلف کانالونه جوړ کړي دي چې حداقل دغه اوبه چې راپورته کیږي زموږ ډېر بنا یا سرکونه خراب نه کړي. نو پر دې اساس باندې شش کال موږ په دغه 1500 پروژو کې تقریبا 11 نوي کانالونه جوړ کړل، چې په 11 کې اور مورز د جبار خان کانال چې تقریبا هغه اول فاز 2.5 کیلومتره و هغه مو بشپړ کړلې، او د دوم فاز کار مو شروع کړل چې هغه تقریبا 800 متره دی او 800 متره بار ده. نو دغه څه کانالونه جوړو چې د افغانانو مخه هم ونیسو ان شاء الله الرحمن، او دغه دوه وظیفې دي چې ان شاء الله سره مخته وو. دقیقه بارکزای صاحب، څو موده وړاندې د کابل سیند په سر د پل د جوړېدو په هکله یوه غونډه جوړه شوې وه، راځئ بشپړ معلومات له موږ سره شریک کړئ. دغه پل به تاسې په کوم قسمت کې جوړوئ؟ ګورئ دا مختلف پلونه جوړیږي، او دا د پل موضوع تاسو یادونه وکړله. دا داسې یو پل ده چې هغه په 15 نایي او 13 نایي کې جوړیږي چې د سیند پر سر باندې تېرېږي، دوه خوا سړکونه جوړ شوي دي. دغه پل پاتې ده ورته جوړو، او دا تقریبا تخنیکي بحثونه شوي دي. اوس دغه تدارکاتي موضوع ده چې پر هغه باندې کار کوو، د خیر سره چې ژرتره بشپړ شي. دقیقه بارکزی صاحب، په ځینو سیمو کې په تېرو کلونو کې هوایي پلونه جوړ شوي وو، څه په دې وروستیو کې تاسې به هم ورته پام سوئ په ځینو سیمو کې دغه پلونه خراب شوي دي، دلته ستونزه څه ده؟ آیا خلک خرابوي که نه سم ورنه ساتنه نه کیږي؟ داسې یو خبره ده، دا ساتنه هم خو بېرته په خلکو باندې کیږي. هدف دا دی کله چې یو پل یو شی یو تاسیسات همه جوړېږي، د دې څخه باید ښه استفاده وشي، او ښه استفاده د دې بیا ضمانت کول چې دا پل بیا ډیر وخت کار وکړي. او که ښه استفاده ونه شي هر څوک پر سر باندې تاوان ورته ورسوي، دا پل به ژر خراب شي. خو بیا هم زموږ د مراقبت ریاست وظیفه دا ده چې دغه ځینې شیان چې په کابل ښار کې عامه دی او خلک عموما ځینې استفاده کوي، که چیرې دغه ته مشکل پېښ شي دا باید پر وخت باندې بیرته جوړ شي. نو مطلقا هغه زموږ په پلان کې دي، لکه څنګه چې تاسو بهتر معلومیږي په کابل ښار کې ټول سړکونه درګیریانې شروع دي، او هغه سړکونه چې یو څه مشکل ورته تېر شوی هغه درګیری کیږي. دا هم دغسې یو موضوع ده چې د کابل په ښار کې همیشه موږ ورته پام کوو او سره مخته وو. دقیقه بارکزی صاحب، آیا تاسې د نظارت ټیمونه لرئ په ځینو برخو کې؟ ستاسې لخوا، البته ستاسې د ریاست لخوا کثافتدانیانې باطلهدانیانې ایښودل شوي، څو ورځې وروسته چې موږ وګورو بس هغه ایستلي دي او معلومه نه ده چې دا چا له ځان سره وړي او خرڅ کړي. آیا داسې ټیمونه سیار لرئ چې همیشه دغه عامه تاسیسات ستاسې لخوا جوړیږي، یو څه پام ورته وکړي تر څو د خلکو له لورې او د هغه ځینو نورو کسانو له لورې دا غلا نسي او بیا خرڅ نسي؟ د ترور ادارې هم مسؤول دي، تاسو ته معلومی چې د خلکو د جان و مال حفاظت د وزارت داخلي په غاړه ده، مسخره د کابل امنی قمندانۍ په غاړه ده. نو کابل ښار قطعا دا نشي کولی چې هر چېرته موږ که کثافت داني لرو، که اسګاه لرو، که یو سړک جوړوو، که یو پارک جوړوو، که هر څه جوړوو، موږ بیا یو نفر ورته ودروو چې څوک یې غلا نه کړي. دا غیر ممکن خبره ده او اصولي خبره هم نه ده. نو پر دې اساس باندې موږ د اړوندو ادارو سره خصوصا د دغه موضوع سره هماهنګ یو، که چیرې یو څوک خپل په ښار کې خپل ښار ته تاوان رسوي، نو په دې باندې مطمئن اوسئ چې دا سړی په ښاري فرهنګ هم نه پوهېږي او نور مشکلات هم جوړولی شي. په دې اساس باندې موږ هدف او هیله دا دی چې د خلکو همکاري زموږ سره ډېر شي. دقیقه بارکزی صاحب، زموږ هیواد او خصوصا په هغو سیمو کې، په کابل کې هم ډېری داسې سیمې شته چې زموږ هیوادوال په بېلابېلو برخو کې معلومات نه لري، البته دوی نه پوهېږي چې په ښارونو کې څه ډول ژوند کې کوم مسؤلیتونه دي دوی دي. آیا تاسې د عامه پوهاوي پروګرامونه او همدارنګه ټیمونه لرئ چې وخت ناوخته هغو کسانو ته چې د نورو ښارونو او د نورو ولایاتو څخه راغلي دي او دوی نه پوهېږي چې په ښارونو کې څه ډول ژوند کې، هغوی ته عامه پوهاوی ورکړئ او که نه؟ داسې یو موضوع ده چې یو شی ته باید تاسو پام وکړئ چې کابل ښار یو کوچنی افغانستان دی، او په دې تېر 40 کلونو کې دغه ښار ډک شوی دی او خالي شوی دی، ډک شوی دی او خالي شوی دی. او دا د دې له امله ګرځي چې خلک هلته په مشخص شکل باندې کله چې د دوی هغه ښاري فرهنګ زده کوي هلته ساکن نه اوسي.
نو پر دې اساس باندې موږ مختلف پروګرامونه لرو، هم د مکاتبو په ساته، هم د پانتونونو په ساته، هم د دغه تلویزیونونو په ساته، ورساسي اوس خبره کوو د رادیوګانو په ساته، پاینال د بیلبوردونو په ساته، او په عین حال کې زموږ ټول د ګزار وکیل صاحبان په همدغه پروګرامو زموږ سره همکار دي، او زموږ پیغامونه خلکو ته رسوي، د خلکو شکایت موږ ته رسوي. او تقریبا تیر کال د غنم پر برابر د غنم په مقابل د کوم پروژه چې و در یا سرداران لخوا منظور شوی، موږ تقریبا 1800 ښځینه کارمندان د یو میاشت لپاره مقرر کړل چې دوی مختلف کورو ته ولاړ شي، په کابل ښار کې د عامه پوهاوي تر سره کړي، سرسبزي سرونسي تر تنظیف او نور موارد پورې. نو دا وخت غواړي، دا د یو ورځ خبره نه ده، دا وخت غواړي، موږ هم هڅه ورته لرو. دقیقه بارکزای صاحب، هیوادوال بیا په کومو برخو کې تاسو سره همکاري لري؟ هی واز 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 په ټول برخو کې موږ سره همکاري وکړي. ولې چې کابل ښار یو کوچنی کور دی چې په دې کې خلک اوسیږي، او دا خلک وغواړي که ونه غواړي خدمات ته اړتیا لري. نو دلته بعد خلک موږ سره همکاري وکړي چې دغه خدمتګزار چې کابل ښار والي دوی ته ښه خدمات ورسوي په هر برخه کې، که د تنظیف په برخه وایي، که سرسبزي، که د عامه تاسیسات وي، که نوي سړکونه جوړول وي، په ټولو کې څو چې خلک موږ سره همکار نه وي، کابل ښار والي هېڅ هم نشي کولی. کابل ښاروالي په خلکو چلیږي، او دا خلک دي چې کابل ښاروالي چلیږي. نو دلته خبره دو طرفه ده، د خلکو همکاري ته هر څه موږ ته مهمه ده. دقیقه بارکزای صاحب، تاسو ته هم معلومه ده هر کله چې موږ سره میلمه اوسیږئ، د ځینو هیوادوالو ستونزې له تاسو سره شریکوو چې سهاري له موږ سره اړیکې نیسي. زموږ هیوادوالو د بېلابېلو سیمو څخه اړیکې نیولې وې. غوښتنه یې دا وه چې اوسمهال هم په ځینو سیمو کې په پیاده روانو کې غرفې ښودل شوي دي، چې دا د دې باعث سوی ده چې خلک ټول په سړک باندې تګ او راتګ وکړي، او موټرونو ته هم ستونزې رامنځته کېږي او ګڼه ګوڼه هم کېږي. دوی له تاسو څخه غوښتنه دا وکړله چې په کومو سیمو کې دغه غرفې پاتې دا هم تاسې نو لرې کوي. آیا دغه پخوانی پلان چې تاسې په تیرو څو میاشتو کې پیل کړی وو، چې له کبله یې تاسې دغو غرفو ته او دغو دوکاندارانو ته ځایونه مشخص کړي وو، اوس مهال هم روان ده؟ تازه څومره دغه پیاده روونه تاسې خلاص کړي؟ ګورئ، د غرفې موضوع چې ده په کابل ښار کې دا ډېر وخت کېږي. موږ تقریبا یو کال مخکې هغه پلان ورته جوړه کړله، هر ځای کې څلور پنځه درې څلور پنځه لینه کراچیان یا غرفې ولاړې وي، موږ ټول لرې کړله، دا ټول یوه لاین ولاړ. دا هم په دې معنی چې دا لاین به پاتې وي، دا به دایمي نه. دغه سبا چې وغواړه پورته کولی شو، پنځه فامیلي کې مو ټول پورته کړله، په کارتینو کې مو ټول پورته کړله. نو پر دې اساس باندې د خلکو همکاري موږ ته مهمه ده، د کابینه پریکړه هم باید هغه پر ځای شي. او که چیرې موږ خپل بیا هر همیشه موږ تحلیلونه ورته لرو، هر میاشت بعد ګورو که چیرې دغه غرفې چې موږ ورته ډیزاین ورکړی، موږ د ډیزاین سره سم جوړ سوی، هماغه بیا هم خلکو ته مزاحمت کوي، هغه پورته کوو. خو اصلي خبره دا ده چې کابل ښار د غرفو ښار نه دی، او هیڅ څوک حق نه لري چې خپل پر سر باندې یو چیرته غرفې پرېږدي. او د کابل ښار چارواله تقریبا یو کال کېږي چې د نوې غرفې اجازه هیچ چاته نه دی ورکړې، او ورځ تر بلې دغه تعداد به لا کم شي. بارکزای صاحب ډېره مننه، سلامات سئ چې موږ ته هم وخت راکړل او د خپل ریاست فعالیتونه هم شریک کړل. سلامات سئ، تاسو ته ښه وخت. قدرمن لیدونکو، ستاسو نه هم نړۍ مننه. څه خپرونه تر دې دمه ولیدله؟ البته موږ ستاسو لپاره په دې خپرونه کې بېلابېلې برخې درلودلې، خو تر ډېره البته کم وخت هم پاتې ده چې زموږ خپرونه پای ته ورسیږي. څو دقیقې وخت لرو. زه غواړم په دې برخه کې ځینې مسائل له تاسو سره شریک کړم، چې دا زموږ مسؤلیت ده چې البته خپلو هیوادوالو ته یې ورسوو. ما مخکې هم په خپلو خبرو کې یادونه کړې په تېرو خپرونو کې هم، چې زموږ په هیواد کې په عموم کې مطمئنه اوسئ، ډېری داسې کسان شته چې تاسو به پوهیږئ چې دغه ډېر عادي مسایل دي، زموږ خلک به پرې پوهیږي. خو که پوښتنه وکړئ په ډېرو کوچنیو او عادي مسایلو، لا تروسه هم زموږ ډېری هیوادوال معلومات نه لري. البته تر ډېره به زموږ هیوادوال هم نه ملامتوو، ځکه په تېرو څلوېښت کلونو کې چې کومې جګړې زموږ په هیواد کې وې، دا د دې باعث سوی ده چې زموږ ډېری هیوادوال د پرمختګونو څخه او یا هم په عموم کې چې دوی په هره برخه کې معلومات ترسره کړي، هغه نه پاتې دي. نو اوسمهال چې الحمدلله یو څه امکانات ډېر شته او دومره ستونزې نشته، دا نو ډېری کسانو مسؤلیتونه دي چې په بېلابېلو برخو کې کار وکړي او خپلو هیوادوالو ته په بېلابېلو برخو کې خدمتونه وکړي او عامه پوهاوی ورسوي. موږ هم د دې ښار او د دې هیواد اوسیدونکي یاست، له ډېری داسې کسانو سره مخامخ کېږو چې البته دوی نه پوهېږي چې په ښار کې څه ډول ژوند وکړي، په کوم ځای کې چې هغه خامه کور ده، او یا هم داسې کورونه دي چې هغه اپارتمانونه بلاکونه دي، د هغه اصول څه دي، هغه باید څنګه مراعت کړي. تازه یو څه زه ورسره اوس مهال، البته تېره ورځ مخامخ سلم، تېره شپه زه مخامخ سلم
ما په تیر خبرونه کې هم یادونه کړې ها کسان چې په بلاکونو کې ځوان کوي دوی د خپل د بلاکونو په سر دی او بو ذخیره لري خو کله هم چې برېښنا راسي واځي خبره ده چې اوس خو به هم په برېښنا دی د ذخیره په ساتونو ساتونو دکیږي او همداسې اوبر رواني په ساتونو ساتونو اته تاسو باور وکړئ چې شپې نه تر سبا پورې ځینې داسې کورونه ستاسې په خوب ویدي سوي دي دوی د ذخیرو ته پام کړی نه ده چې آیا دغه ډکه سوې ده دغه اوبه څه کیږي دا خو هغه د نورو کسانو حق ده تا بیچارهګان یو ګلاس اوبه د څښاک لپاره نه لري نو زه باید داسې ولې وکړم دا هغه کسان دي چې په رښتیا هم سره په دې اصولو نه دي خبر دوی نه پوهېږي چې زما حق څه ده او د نورو هیوادوالو حق څه ده مهمه خبر دا ده چې اول موږ باید خپل ځان ته وګورو کوم شیان دي چې موږ یې نه خوښوو هغه څه چې موږ نه خوښوو نو واضح خبره ده چې نورو ته یې هم نه باید خوښ کړو هغه ظلم چې موږ د نورو کسانو په حق کې کوو نو موږ یې نه خوښوو چې بل کس زموږ په حق کې وکړي اوسمهال هیواد له وچکالۍ سره مخامخ ده اوسمهال موږ اوبه نه لرو نو ولې موږ دغه اوبه دغسې ناقي حیف کړو زما هیله له ټولو هیوادوالو څخه دا ده چې تاسې اصلا دغه اوبه چې اوس په اختیار کې لرو خوږې اوبه دي دا مه مصرفوئ خپل کورونه خپل د کورونو مخې پرې مه اوپاشي کوئ همدارنګه دغه ذخیرې په ساتونو ساتونو مه پرېږدئ چې دغه اوبه یې حیف شي داسې ورځ راتلونکې ده چې تاسې به هم ګرځئ پیسې به ډېرې ولرئ خو اوبه به بیا پرې نسی اخیستلی قدرمن لیدونکو زموږ خپرونه هم همدلته پای ته رسیږي له تاسو ټولو څخه مننه دا زموږ د نن ورځې خپرونه تر بلې خپرونه چې زه بېنظیره صفي او زما ټول تخنیکي همکاران ساز درنه چوپړ کې حاضریږو تاسو په لویو بخښونکي خدای سپارو پاتې ورځ مو نیکمرغه خدای پامان له لیدلو مو مننه.